السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سنگا لورونو خیر برابر ہے طبیعت سے مو خدے لو اینڈ ریسپیکٹ تو لورونو تا تولو تا ویلکم ٹو دی سٹریم لو اینڈ ریسپیکٹ لڑگو یو یزل بس لائک فالو شیئر بس سکی ما در کر سبسکرائب دس رائر نہ کہ ہاں تم کون ہے تو لائف ہے او اس لائف شو لڑگو یو یزل بس لائک ور کا ہاں یو یزل بس لائک فالو شیئر دس رکا بے سیدا ما در نجار کی اربے کان بر گمبورا على يا غمبورا يوتيوب عندي كوت يوم عندي والله ها يا بنات يا بنات لازم هذا نفر سعودي نفر نفر سعودي نفر سعودي نفر سعودي خمار خرزة نفر سعودي نفر سعودي خمار الخمار على كده كنا دي وركتك يا واتا دي نوالي دا سباروكا كنا دي وردي بي وركتك يا زبن ناشي ورسي دا كم لكو نكاني خطيني وتي يا رب وانا واي والله غريب يا رب ويلكم برادر قربان بس كو دي تلا بس كو باند دي خسانة كي پام كوا هلا وختونا خولك غولك غريب يا را هس در نجار ما در نجار كي غريب يا را غريب يا را ودي غم دستر اكونا سو برچه اتم نرازي نن سبا كنا ملاوي يا را راشا كنا ما ترنشت لا لا بچه غریب یار مادر نه جار کده یورو نه ده جار چم دا یورو چه ترا وره خوره با ملا زمان پا گیم پوکسی یوره نه یورو چه را روانه کنه دستا دا یورو نه دی دا دا شده دیر خطرناک ده کنه دا سپرا چیت نه دی غریب یار ملا یده خواما تاو گورا ودا نسری زویا کم زیناسته ودا نسری زویا کل دی واغشتو ودا اجرا بچیا کل دی واغشتو دا اجرا بچیا نسری زویا لا ایونتی کسان دی ایونتی کسان دی ویره رازه ویره رازه لالا ماسرا کسان والا لارا بی بنده دلالا برم دتا گوره یو دل تناسته دا دی سلی نگوره دیر زیانو ساتا خان دری دروپ دا پاس سره یو وی دا دوه مرده که هو با دا غوی دا غوی دا ما تا بوری
دو امريكا لهم ده لابن رسبك غريب يا رورا ثانك يو سو ماتش مادر نجار ويرا سي ميتر كده دار بنا شم ويرا دلا دمرا كسان دي هات كسان تون ما فاتن تراسا تراسا مرتضى زوار وعليكم السلام ويلكم برادر قربان ون يو فور دي وكلا نه ما شاید کیږي شوتله واخه دي لکه ډیر خوړل دي لکه کڅ کې سره چې بیا ډیر برابر دا وکړانه کوي ولا څه نوی نوی نه ځم ویرا ګوره تا ته ربر یو پر ډراپ د پاسه ناشته ها تب غلطی نه کوي دا ایون ټو بیا راځه ما در نه جار کې لالا خر مال راکا والا خر والا د سپی بچي دي دا خو ډیر خپل یار دی یار لالا والله که زه هم دې ان بین کما و دې غمدا والے قربان زړګیا ما نه ان بین کړي بده نشته بل یو موډریټر بان بین کړي چې ګرم مادر نه جار کې زه چې یو پیر سړې پکن کې نو منو بیا ته له کوزوما لکه تا کې سړې توپ سد نه خشته نه نو تا ته بدا جواب زه قدر کم تر سړې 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 بچي یې نه گیم کو کنه چې ګرا چې گیم پلی وکړو نو مخ کې وسو کراشي وب ګوري چا د اخره گیم پلی کوي سپورټ براته وکي موڈریٹر یو منٹ موڈریٹر یو منٹ موڈریٹر معمولی اخوا دے خوای پکے معمولی اخوا دے خوا بین ور کوا عزت ذلت کامیابی ناکامی دا اللہ پلا سو کرا دا انسان پلا سو کے زما رزق نے دلی کلی جی کرا قدر رزق کوا دے دا اللہ نہ ہو دا انسان و کنا نو یو انسان ببل وجلو رزق بین ور کول رزق اللہ ور کئی ټیکس والا کنه امپورم ده کنه ټیکس خو زه دې ولیدم چې ورته راکوشم عزت ذلت تعالی لا سکر ډایرکټ بین ورکا وچ معمولی په هیله وای کوم پر کې ډاپ ورکا و پرې دا مالا لا لا تلای فن ز لایف نه ما سزان باندې خلق چوم لګیا ایمان کنجر توپ میں شروع کرے دے کنجر توپ کے لگیا ہے ماں تصوے نہ تصوے ایسا کنجر توپ کو ملا گیا ہے ماں تصوے نہ زلائف نہیں ماں یار خلق خدا ہے وہ لائف شو رشتہ لائف شو لالا نہ نہ مڑا ال تکو نہ ورکو لائف شو نے ماں سے پزان ماں نے خلا کچو ماں ٹیکس میں لگو لے پزانا ویری پزانا چولے ویر خپل بل پسې ګرځې نو ما دا چاوي ویرم کو نشو دې ویر تا ته وس معلوم څه ها شیطان اوس ګر چې نو مونږ ته معلوم شي کنا نه دا ما خو ورو شي رور نه کې خور نه کې سور به بس کې ما دا پته را ویرا ته موږ دا یو رد گدوی نه تا ګورا ګورا ویرا پد چاول مونږ دی وای لا تا ایتا او ما را کرا پورکس را الینا پورکس را واخلا دا غدا ماستر دراش وات ګن کو نیو د سره ده نو مړ ګن سیدی گزارا کوي دا را دا درو ته ماستر واخ سر کو نه دا پورکس واره همو دا سرشتہ همو میته تر ډراپ کړه او واه دینا ول بدینا ول خور وای زما رو پس مګړې قرار وای ډی ته راشه تا کوال راشه په چا پکاته قرار ته وای ورته دا څو شپې کې ګور کی ورته خارختي وګه دا شهر ما رو وګلې اے کم دینه په اساس یې وشته مې ودی غي سم کار یې ودی غي ولا خد ولا لا ته دی ورور سما ته ته غول خور وای زه ته دی وغي بیا وای ورور منه زه به دی پیه زنه ما منافق یار تاسو په دې لایو کې د خپل پردې ولې خلکو ته خایې چې زمګ ته حساب زه دې کوم دا وا دا وا ما ته چا وی غټه چولې ته دی غوا ا بوله ما تول غواړي
نن یو لارې فکر ډیره خوړلې ده چې بیا ته برابر ده کلان ملان کوي واخه مخې نن والې دي لو اند ریسپیکټ محمد عمر ویلکم برادر لو اند ریسپیکټ کیږي ورا لسنه مې خوړلې دي بجلی نشته تلک ما الیانا اتانا اتانا کی گیم نا غم تاسم پتر ک بجلی ویو ک بجلی نه تو ویر دان ل پرتوک ما جوړ وجی گرم دے کسان را کو شو سوار کا چوت دے رہی دی خطا پوشتے پلاز ما دی خطا یاو بارا دیں یاو بارا دیں ویرا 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 راچہ دا مادا چلم پھولکے والا وستا پا چلم کے کے دا ما بل کھا بٹا ہے نا یار لا لا دې کی ولا دې ځای مې خدا څو لا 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 دا یو نیم د ګلبدین زوی خو ماته پرې دی است یار ظالمانو دلګو لایک ورکاوې ما در نظر کې لالا میں نو مانی جازو آپ نو مانی جازو یا آپ پی آئے جازو ہم کو اس سے کیا لینا دینا یار آئی لیو یو ویلکم سٹریم پہ آ گیا یہی بس کافی ہے ګاډه را واخله مزو د چې زو دې تا ګاډه برا واخ ویرا بيزلې م نه راغله نه د دې پر پدر نه لټ کی باران و بس چې لاړ را ما اوس پورې نه درغله اوس په باران نه مال انت چې باراني باد ور سره ډیر تیزي لالا واټس اپ دې بندا ما یې میسج درته کړې ته خو لیک چیک کړ سا واټس اپ میسج تو درې غا یارا کې نه وته نه درغله ستا میسج جګره شته کار مې درته لګلې ته خو وګوره دا شی مولا وای نو وای نو وای نو وای نو پښتنه نو ولا که پښتون خو دې یقین تکې نه کنه نو ورځه کنه مخ کې چلولې مې نشه یاره یو گاډي نشه چلولې فیسبوک کې یوټیوب ټک ټاک درې وانه کې لای په دا پول ډاکټي ما سر دام ډاکټي دا بند دی و چلوې و چلو دا و سر انې نه راکوشه کنه دا دواړه کاډې په یو رکھنا زه خبر راځي پرې نا غا کلا دې بل ابل کاډې کولاو دې ولا لا لا خښه نو اے ولا خښه یو یارا نغا ما ته د پښتنا پښتنا یو ورځ به وباسو غا او ګرځو به وباسې بنچ ما ما غایا مړه وه ما اوره پاتې دنیا دا سم سیز به سم سیز به غا ما کوا آی او لا حول الا قوت لا لا ټیک ټاک ته آو قربان وعلیکم السلامونه قربان روم بکه او رومونه ولک سات پسی جګر وعلیکم سلام مستر ګرو پختون ویلکم رو قربان احمد ویلکم رو قربان یوټیوب د سره سبسکرایب کې جګر اخا پی ټی جی ګیمنګ فیسبوک هم سب فالو لایک شیر کې سالور لا کو تنز دی یو د خیر سره ان شاء الله او ټیک ټاک کې هم لایک ډبل ټیپ لایک شیر کاوه سپورټ کاوه احمد خان سپورت لو یو جګر قربان دي شم ویلکم وعلیکم السلام قربان لو یو پښتنه
بوختنه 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 خوالك يا خوالك يا ورده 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 لا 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 كم لا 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 كم كيس اوف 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 مالانو ویرانو راشا کنن لوٹ دا دینو مالا ویرا راشا گاڑی راوار کنن گورا ویرا گورا گورا شیبا نورانے کنن گورا ستا تا پاکیر اغا بوتلا پختن بوتلا للا پختنا درشا پختنا دا روی مندام ودی را مندی ودی ومگا سر نستا کتنگ اکسا دا ورورا تاوالا کارنا کتنگ ولكن هذا هو رسول شاه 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 اورورا اورورا خبر ادا سرا خبر ادا سرا خبر ادا سرا گورا زرت اوس خبر اكم زما ما 50 سکو الا کمان بل سم غرزول تو درګه ما 100 غرزول یار هیل دی ربانه کینسل کا غند په موټر ومنډم چې تې ټکر کې سونیا شاد غوالي لالا الا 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 سونیا شا سونیا شا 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 اے سونیا شا شا سونیا شا اے سونیا شا نشر والا وینه ده مالا پوترا کړه ده سکرا کړه ده داګه کې ایونت کې ایونت کې زمالا راز معلوم معلوم ده کې هاف بن فن ورو ګره ورو ګره ورو ګره هوا فن ده رامي پلیئر ده یاله کانو یو خبره ده ما واره ده زه تاسو ته کسړی نه کارم که تاسو ته کوم څه مونږ ته وایو راینه والله که سپایم راته ښکارې دا والله یار دا دې دم سپکا ده والله یار نه ځانې ما کوې نو بیا به پراته یا ته وایې هلا نه مخ مخ ګورې په چا کې دې ته رسپیکې وا ته دغه ګرته یې وایې وایې ګاډي خدا به خیر ها په دې الله وانه مخ ګورې ریوس دې کوه پس کې وټن وایې یو بخنه مالې کړه I'm going to go to the next one. چرچ نه غشتي شو دا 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 سي واولا مكان دا سي دي چرچ
صبر خدي سر دوکا کو سیدا پیدر مایدر ما سر نشتا لارا ورا يوم نسيت ورا لي ملغري يوم ناك متي اخ قال دير كان بس كارد دي كان يدوستدي نورا تفتا نورا تي ديانا ما لا يا تنو دي نورم سو نويل يا ها ولا لا ده بدر لكن شاتو سمنا سيلينا اه دودي يو دكور شاتنا لا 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 قرار وینم دی تا کمیر زو گورم قرار تا زربز غیگم شكا ولا لا زون عمره غير اخري زون ده لا لا راكوزيغا راو غدا دي دايد راو غدا كنا مرا ستا سر دي ستا پسر دي لا يا شواك لا لا ما نام هيل كي برا لا زون كيزي دويم دا يوي بات دير قد وات رنگا موك دير قد وات دير قد وات قربان قربان ستم چه ده منا ده گلو گلو نو بین مده لدر قواري او رور ده نم ده سي نو لیکل جگر بین آغا سلیل ورکوم جگر مده چه کل تو ستم پلگه او نور چهت خرابه یو تدی پکنه دا نور کمرونه چه کم نوی نوی رازی کم زاله دی دا آغای کومنت ویما آغا ورونو کومنت مال پکار ده یو تری پکنه قربان زاسم لایف ستریم کوم ستم ضرورت نشته یو پیره ده کومنتو کو خد رسپیکٹی ودی جواب هم داره در کو خمو دل امینه در که تنگ اول که یو دو دره منت او مونگ فایت که مصروف و چهت تب هم خیال نی و چه را چهت در اغن اخلاص شده فایت نه نو بیام چهت تا خیال چه مونگ دارک سلی لبین ورکو مطلب داده یو کس ده پکی نی چه ده یو کس دلاس و اتس و زر کسان خب پکی گیا یو کس که گنو واما خبر ادا گدا لالا زما غر رویل پاس ستا کم رویل پاس رو را دیر جیر پسو کانو کلی ده آقا خوب ده تمیلوشی ستا ده استرکوان وغیم ایدی درات را که ارشد علی و علیکم السلام قربان خو هغه ما سره هغه نوم شته هغه تصویر ما اوخ کړی زبه و توقم ریان خان
نه پکار ګوره تعالی تاسو سره چټ ته لالا ته واتس اپ کې ولې لایف ناراضه دا سوک ته یار دا چا وې ما مبا ولي کز ما مبا پیدا ما مبا پیدا ما مبا ته وای پرسنلی راشه کنه سٹریم نه پس پتا ته مو واتس اپ واتس اپ مو لایف سٹارټ کو مساله خونیش ته ته ویډیو کالو اور لاله واتس اپ کیم لایف راځي نه نه هغه لپاره بس سپیشل ویډیو کالو کو کنه هغه هغه ماډم هغه په واتس اپ کې شرما وا چیلنج دی وای رضوان بھائی لاو اینڈ ریسپیکٹ وکاس ویلکم لیکا تو مرزے ویلکم برادر قربان اصل کے زڑگو ز پریشان کے گم کم ٹائم کے مادر نجار کے التما تے فیس بک تے یوٹیوب تے ٹک ٹاک تے نتا سو ٹول رونا لگو نہ کہ خیر دے ایڈجسٹ سے لگا ایڈجسٹ سے یوٹیوب تے لگ راش الگ سبسکرائب تے سرا او کے مادر نجار کے تام بل گرو م پازا بو یا تے دے زینو کی ور کے گورا سوری لائف کی کر گورا تا لینا زب تا پیګه ما د لکې دلانې د سړی لرګې نه غلطه شو پلا می غلطه شو سوري دا سوري لکې کې جارو او جارو هغه د موږ د غای خره ولا لکې نه و بیا من لکې بجې کې پونه کې جارو وری کوي ټول دیوال نه ګرګالې لالا 17 کل 300 ستار دان دا برادر دان دا درکه په 17 کل باندې 300 ستار دی ماته زه پښتون خبره دی واوري دا پښتون خټول عمر ورکړې ده نو پښتون نه بس خکار ووري نا وای د لیان په شان د زمون غواو وای لکه نه وای لکه په دیم په کنه کې جرو ور کړه وای ټول دی ولو نه غره ولی الیلا الیلا ستاد د غر سره مونږ سره شتا وای خان صاحب یې تمہارا انصاف ہے ها تمہارا مسلمانی ہے خان صاحب یہ تمہارا مسلمانی ہے دیان کو دما ورور جان دا ورور دا نو سکونی لا ورور جان ہے ولا تا خبر کہ لگا رہا جان دا نه یو اهلی الینا اتاکه الینا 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 کتاکه درست نه ویو کده مخ کنه وای دی خواراشه ولا روس نه ولا مې سره سپیکر په کوره یو نه په کوره الینا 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 رحمه اخواشه اخواشه الینا دی خوشه بس الینا کنه کنه الینا الینا لاس کنه Pozega ma, Thank you. Eliane, o gun barana ke? Raka, yau gun raka, bas yau gun raka. Bas sahi. ما كان فلا دفتر هذه تو بخست تا بوتي كتي بيش سخبر ما طلب وقتنا بيش تي اي بولا كمان ما تم كي سي دفتر بس كاس كناسيا دي كبروتي بوبسور كات سي فوالي دي تك وتاج بغا زوزات كم خارخت خو بیا دوه مره پیږه داخل خو بالم چیر سنگ
کداری هست فختنا ما یک دشوار که فختنا خیلی چکه ایتی ندلتا برے پیٹے دا خیال کوا ویرا کور راکے چھ پیٹے لوٹ کما لڑا دے مین کی کس زیرو کڑے میں دے دے مین بلڈنگ کے لاند ما تا سوخ کارے نا چھ کارا چھ کار در کام تا جو پیٹے لوٹ کے دا غٹا مین کی پیٹے دے لاندے کس کور راکے کور راکے ہاں یا نا ز غرنا پل کور دے لالا چ رکھ کر چھ کور بس سیدا چ رکھ نہ کور راکو لے شدا والا ز پمن ڈراپ پیٹے لوٹ کوم سیدا دواڑا سے دواڑا چپ چپ لانے دے لانے ولا جی جی ولا دواڑ زانو په وایس پر کې دواړه ویو مړه نو ویرانو دا یو خواله کنه نو مړه ویرانو اخیری کس باندې رو کو مړه یو کس ته ویلا اخیری کس ته هشتګ ته هشتګ لالای نه لالا نه ما راځه راخین سره ما یارا والا عجیب زیادہ گرما نہیں لگ نہ مڑا نو سیار والا اپنی نہ تو گلو وتر نا والا یار ذرا کیمرہ ذرا کیمرہ بند کم یار ذرا کیمرہ بند کم یار دلا دلا بگ میں کت نہ دی والی یار تبا تا سم پہ جوڑ کڑے دے تلا لائی تلا لائی بیای مولا جان پیدا من کو ارورز په پستا غوخه کې نه نوځي دا ولا خوشی دا غل کور الینا لیفت سایډ تراشه الینا دل تراشه الینا الینا دی ایونت ته براغلی وی جګر راشه لوټ بم برابر شو پایټ بم شي لو یار یوټیوب پی ٹی جی گیمنگ قربان پی ٹی جی گیمنگ لائیو تے اولو ایلیا نا ڈیر خو ڈیر گڈ واٹ فائٹ تے لا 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 نے مسے لا لا چھ کول دے دوارو لا پجے کول کسک سو ولاړ وي وبلته کاته سر منم منم ملاج منم بلکا سفر راغلا لا دیو شاته ګل بجن بچای تا کو زیاده الله دې وشر مصلا ورته وایو څه وایي څه ورته وایي مار دے پیٹائی کے لالائے ڈبلی ایم نو راوائلے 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 مارم تا خچالے راوائلے ما گروز دا راو آخستا ندا قشے دا کیا وران دے گروز دا بری مالے راکڑے وا ما برا بس رستو نا بیک اپ ٹیٹ کولو اتا بے مار چلو لے دے خوگر تا بخد درانی ہیٹ شاٹ چلو لے آپ پوری شاٹ بھائی لین چلائی دے شویر مالے بلستان کی سمی ریلوڈنگو کنی قسم چوڑے میں ہوتے خا ریلوڈنگو خا جگر ریلوڈنگو یار ایلیانا لدا واری پیسے در تھا کر زوما تزان تا ایک شوٹ واخر سی ٹو زوانی دغا تا تا دی بل پتن تا پن کے چولے غور دے دل ای کنا گڈ کے دے کاڈی جن ٹو لئی دے ایک شوٹ ٹو لئی دی بتن دی خو کلا سپائڈر رکھ
نشترى سر سپایډر خو مالم را کو د غرا سره نشته سکوپ سلامات لاله زاس کومنت تر شرما کته نشم ما د کورانه سخل نو خړ یار والله پاک ټول بش نه لالا والله قسم دی اګم دنیا نو کونه ورکړی دی خان دی ټول لا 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 ويرا دما دما شات ليت خوتي تي غم مكا واو لا لا مطلب نيت دي ورتا نا دا خوتي تو زانت دا غن سو دا لكتي دا ما مولتي بس كان كدا شي فري ده لالا نو وس جوړ وي تاسو بار بار دا يو خبره ني ولي دا ولا لا يو خبره ولا استا كچ غوي كي بدي بیا ولا ډيري خورلي نو دا غورو دا كچ غوي كي نن نو وجي بلا وانه سر دو اګه جګو خو روډونو کې زیه مزل کوي پختنه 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 خبره خبره ده تکو کله ټاپ پونی راځه کار او تا کوي بالکل دې نه لا په دې زو شي دې کا مالا مکه والا دې شرما وا لا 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 وی ویر دا سے کار کڑو وچ پکلی کی چانا یاد ورو کنے چھ دکر دب بیخی چا ذکر م کرن کولو جمعہ کی بالکل چکل دروجے دا میاش رانز دیشے و د جمعہ پ مخ کے خول کڑی وری نو ج کم سڑے و تیرے دو دا ویر کڑی دی الا یا شرم پتہ خبر ا خور انسان نا ویر خو دا ویر خو دا گیم خو گیم کوي ها دیگه دا ترنی منی برابر دی مګ ویر کړه کني پکور کې زبر غره بو دا وای دا زبر غره درغه قسم لو اند ریسپیکټ الکا الینا الینا پختنا پختنا الینا ټول هشټګ کنگرچولیشن 14000 سبسکرایبر برابر جی جی یار جی بیا دا بلاک نه خلم بیا لا ما غلطی او ایلینا ها ایلینا خلم بیا دا بیا لا ما غلطی او ای قربانی زلی ویو تو تا شی پروش باسا غا سبسکرایب یا پروفو یو چیر در تا وے ما شیر خا شیر ووره شیر نه دے اسما اسما ته ځان د پاره یو شیر جوړ کړی دی چې جب جیب میں تھوڑا سا چید ہو جائے نا تو سکوں سے پہلے رشتے گر جاتے ہیں تو کم سے کہ لگ رہا ٹک ٹاک بند کہے ٹک ٹاک بند کہے کونی مخی آیا نعم ما ترى اغاله کا ایڈی سر هغه تا چې وی ټک ټاک کا ایڈی تا ورشه دې سړی له خوانه ورشه رسول چا روزانا رومونو دوران کې چې دې چې روم دسه دې نیمې نه وروړي کنه مونږ ژوند دیو بیا راته وایا سیدا بیا ایڈی لینک راکاو بیا بل لګو ټوټل د 2 منټو کار دی دا تلاک امریکا کې ریزر سایز سبسکرایبر ورته پر کوله لا
دا سوي او دغه هم ستر کونن وختي ولې نه راتلې قرباني ورته ورکه تبلیغانو خبره ده قرباني ورته دی وکړه او بچی یار الینا تما کوس کا یارا الینا ماته کوس کا الینا ماته کوس کا تراشه ویرا تراشه تاسو نه لټ کوي و دیکھیں دستا رکھو نا پشارو شب بڑو لوٹ کزا کشا برندہ دے لیول 3 سے اولاہ ویرا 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 سکی راکے لگی سکی راکے یہ سکوپ راو آرے میار میں نے والا ٹونے والا پکو نہیں ہوں والا نو آہ دازا چیزا تا تا سترکونے سترکونے کو ماں اس پتہ لگی دا حتا دا شپ کونه ور منډلې لا اله آ نه په کونه ور منډلې خو نه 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 آ بعد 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 بس تا کسان چې دې کسان دې ټول ډیرو دا ایونت الینا الینا پختون دا ډیره خپل خبره کړې ده پختون وای زمونږه یو غواوا وی لکه نه وا وی مونگ والا جارو کو آگے ماں داری وہ ڈولتے والو نائے کرو ڈولتے والو نائے کرو وی خان صاحب نرگت یامن رابش قربان رابش جگر رابش وورا شیر وورا شیر وورا ترگت سوئی بندے یار دے بندے کپی رائٹ خا خا نا نا میٹ باؤس رو لگو جگر میٹ باؤس رو لگو اے ایفتا بولا بوڑا او بلے گو او بلے گو او بلے گو او بلے گو کیا افتا لالا تا بس سکے قسم دے بوٹانو ویشتو لالا نا ایڈبلی ایم پاتے دے اے اے ویری کال شا لالا لالا مڑا ویرا والا خو تا پا پی بریک را ٹنکڑے ورتلے با پی بریک پا دینے نیو ایکسلیٹر با دے پی بریک مائی کا یو کس تی لالا زاستر خبرات سکوار اگر دن نسلی زوی چی کم دے پا ما باندی ایم پی کے خواد اسی بوکا بوکے رانے ویستا ایلینا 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 یو منٹ ہلو خیر اوکے دا یو منٹ اوکی سا خبر ہے نا مریضان یا نہیں تو خدای کار دا پنیمہ ورس کے مریضان دی غریب سارا بلا والی آو لائی بھی مخل قربان زا ودی دار کو غوا پت لکی دی پر خریب دا بیا لوٹ کردے دے ام دلتا کست ہے دا ایلینا تا لوٹ کردے دا ٹراپ دا ما لوٹ کردے ای غل خورا ایلکا تاتا ویما تاتا ویما تاتا ویما ایلکا غوا گاڑی دا پس راگو راگو گاڑی راگو غوا دندشا غوا ولی دی غوا مکاو دبل دی یارا سملینا چه ده مشر مایک دی بند که خرد خرد که شیخ خرد شیخ که با عمر که ده مشر ناو ره کنه چه ده مشر ناو ره کنه ده که کار بده سره که گی خواه واو ره کنه الیه نه تو پختون با یه تمارا مسلمانی هی وایتی ویلکم وایتی تا الینا کوناټی دې مغړ غړ دې باندې راوته دې قدرت مې وسه دا جملې شروع کړه دا کوناټی دې نن زیار وخت تا په ایونت کې ووی زمړه دا نسلی زامن دی یار ک ډیر دا نسلی زامن دی کو دا هغه سکواډ دې کم کې دې مې وتاړل ولا هغه سکواډ دې کپټون نن دا زما خبر وره هلو هلو आवाज درځي دا ځکار دې کنه روم به وته جوړ کو خه مضبوطه سیدا
خوخم ده صحيح او کنه گیم کوي وای خبر ده خو کروم روم خدي رازه دا یو گیم وکي دي پسې روم دي زه دي یو گیم پسې روم دي زه یو گیم به وکړه لا واه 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 بس صحیح ده پښتنال تک منټو نه کوي څه کوي دلته زیرو کیل دي هر وخلا دي شرما ګورا ویرا ولا به تر تو اس نه میخ کوي یاري وکړه زه یاري واغه کوم ګور زه مره باندې دي تکو وختون مله ټول مردې خو ما ته وګوره I got the tribulation medal نه لا لا ګیم پلی خراب شوی ده د چا لا لا زما ګیم پلی نه ده خراب زما ګیم پلی تا قتل چرته ده ماخه دې ډیره ټیم ورک ټیم ورک نه دی صحیح کنه ټیم ورک بو سټ شي دک صبر وکي ګیم دو دریو شي بیا به ته وینې ټیم ورک ټیم ورک څنګه صحیح نه ته پکې وای ته سولار شي پکې وای نو ته ځان نه پیاوې پاتې شو ګاډه ګورې یا ته په کله نه کې یو کال ما یې کې دې باندې جواب نه ورکې لالا تین زورا زور 338 سبسکرائبر دے ہیلپ کا اے مادر نجار کے سبسکرائبر دے ہیلپ کا ولی نہ قربان ولی نہ تابیدار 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 اس لک صبر کے ذرا یوٹیوب دا خپل لک روچت کم بیا بر سر پو دغو کو حالکے بس خا بس کچا گب بن شو خا پوخ گم شروع کے خا حالکان خپکی گی پوکے سوکے والا لا لا ټول لا کو نیم دی دای دې ګپتا کو چاله دا پښتون ګپتا پښتون خو پرې دا پښتون خو ځان شرمول دی په اخر او مراورې پښتون خو پښتون خو چې کس کسان و ته مخ درو لا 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 کسان دی شروع واچو شروع واچو ګناواله شروع واچو الیان لگ دماغ نہ گیم والا دا دماغو گیم خا بارا مولا اولے دے خا تیچ ناکی Thank you. دیمونش دے یار مونشتا يا مونشتا مالا بابا ما يا رب ريد يا رب كان ميدار كو ويدا كان دستر ويدا كان دستر كان اي مورا سنا ما مالا اي مورا سنا ما دتا
ما د تر دې کسان نمخ کې وارننګ در کو چې زړګیا غره په ما ما سره مو نشتا ویلکم قربان ما خیر راغلی و یا راته لیلا لیلا په خیر علی ما در نجار کې فرمان ویلکم قربان لالا لیپ ٹاپ کون سا یوز کرتے ہو سٹریمنگ کے لیے رائزن برو رائزن 7 یوز کر رہا ہوں برادر گیمنگ لیپ ٹاپ لو اینڈ ریسپیکٹ لالا 17 kills 300 سٹار اسے ایلین اگستا مخت قسم جی پسوک پاندے پینش کو اور داغا کل میں مواغذ تو اسحاق خان ویلکم برادر قربان ارسلان وعلیکم السلام بلال شیخ ویلکم برادر زخائی مقبلینو شیخ حسین در کما لنک پن کے قربان زر اخپل یوٹیوب لنک نا پن کوم داو گورے زما یوٹیوب لائف تے پنزد ارشلون ناستی شپک سالور شپیتا لائک شوی دی او ولا ز خپل یوټیوب لینک باندې د پن کړي جګر لک گزاره کا ان شاء الله وبو کوم سټیم پاس پت تعالم خپل لینک به مولا کوم بیا بستا غم لګو ما جګر ها ټایپس را ویلکم برادر مرتضی ویلکم برادر قربان ټیک ټاک کې لایو یم برادر اسکو پنا د چاپ کار دی فوریکس تاسو شلټر کې مونږ د ایونت بدر غم راځه لیپ ٹاپ پرائس کیا ہے بھائی لیپ ٹاپ کا پرائس ہے 7200 ریال لیکن ابھی پرائس اس کا زیادہ ہو گیا ہے اس کا بھی مارکیٹنگ جو پرائس ہے وہ ہے جو بھی Marked a location. Rawala, Rawala, Tagarawala, Zalata, Tamara, Mondo. Okay. کم زیدی لالا مار کولش ہے زیرو دے قسم دے زیرو دے خو چمری والے نا بیخی زیرو دے قسم دے زیرو دے بس یو بل دے بیرا یو بل دے نمبر ولا کمری بس دیر لری دی وشتو دیر غلطه وشتہ کای کنه بڑا جمپ لے ولا گیت دیر غلطه لو بیا کرا زے رورخه د روم ٹائم دے لیٹس گو ریڈی ہے رازے درکا رازا طلاق من جمان رازے یا بسم اللہ رازے نا نورم کے جان سر پختون کو زوے یو منٹ روم کے جان سر پختون کو زوے پختونا او رازا صحیح دے پختونا روم تا ریکوزوم دما پ ویڈیو جوڑو ما ٹک ٹاک قربان دشم جگرا گورا زرا توسی او هلال احمد رسولی ورور جان ما در نجار کے اے ما در نجار کے الٹا آئی پب جی لکا او راوی لے کر ریکویسٹ دل تبے دل ایکسپٹ کم تابیدار دے ما در نجار کے ہسٹم بن لگے رازے سٹم بن لگے جگرا سٹم چ دے کنال تک بیا یو خو سړی ډیر زیات ټینشن کې کانال ته کې کور از درې ځای لایو کوم چې ګره قسم دې سترګې مې وته اوړي روړي سترګې مې واپس خوک شو یاوري آی ډی پاس والے زړګو ته زر راځي له اته دیر شتلس وسو سلورو یا 38 18 774
38 18 774 پاس 1 راځه لالا زه هم درسم راشه مړه ته چې زما غریبیاره ته چې زما چټ ته راځې ګورې اسې ما راځه لازم دی الکانو ته د سوپر چټ چل خایه د سوپر چټ آئی ڈی پاس ورڈ ساری 38 18 774 پاس 1 اے تان زہر شوی من منگ نہ نے ہر قربان منگ تا یاد جگر منگ تا یاد اللہ دی عزت او اللہ دی خوشحال اللہ رحم در نجار کے لو اینڈ ریسپیکٹ گلی نو خمنگ نہ ہر نے بس ٹیم ما لگا وا اس یو دغی گور زت خبر کوم جگر تا سرا کمنٹ کول اجازت تے ما س زدل تک ہینڈل کول تا ناست میں جگر مینجمنٹ تا زن ناست ما در نجار کن ج تما تنگ کن ز کتا ز تا پیجنم نظر بنزال نہ غرض کم نے پیجنم ولی حال تک ما د خپل مینٹلی ڈسٹربنگ ملاویگی الله تعالی دې دالک په شرمونو شرمیدې لکونه ورکړې ده دا څوک یار الله دې غر کا اوپر کا یار دا څوک ته یارا د پښتون نه خدای خلاص کو پدې غم خدای واړو پدې ظالم باندې الله واړو لمې پدې ظالم الله واړو لم یو سم طلاق کمیږي بل پکې راسي واقعي ته با الی کانو آئی ڈی پاسورڈ میں درکڑے دس پسلو سلو را روانی تا سو وے چن زما دا موڈ دا گیم دے جوڑے اے لالا تلای پی خدای مڑ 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 اوم غائے راشا یار اوم غائے راشا ما لائف نے نور لائف سنگ یارا نور لائف سنگ یارا نن تلای پی او تلای پی نور لائف سنگ یارا This is the power of mastermind. Yo, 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 pake gota varum and ekla pauki. Yo. Rano. La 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 naham team. Mauna li di naham team ketaye. Oda gham da stara. Ma ta sapata wa. اس میں دے کومنٹ تو کا تمنا فیس بک والے لگ راٹنگ کڑی ہوں ماں چھو سم گیم نہ کوئے کنا پنزل اس کلو نہ دیکھتا ہوں کلو نہ کڑی ہو بیا بگو پختونا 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 کا زمان مخ کے کل ناک فنش ہوئے کنا یو رویل پاس وار کے پا یوٹیوب گورے خواہ او کستان مخ کے زناک فنش ہم زبا یو رویل پاس وار کوم خواہ زا بلال شیخ ویلکم بردر رضوان اللہ مادر نجار کے اے نازیہ خان تھینک یو سو مچ نیاز خان تھینک یو نہ نہ ریکال نکال تو صبر ہو کا تب اس ریکال ہم کے تبار ست غاڑ ایک دے ایم ایس ڈیر خکلے میں سراغ ڈیر ہے بھی میں سراغ نہ مڑا تو گورا اسے میں چک کا یارا دما 50 والله 123 اتسلوے والله 123 قسم پہ خدای چے 124 بابر روان دے شے چرته زو بس ما امره ما کړ بس سیر ما دغه پټ کو ځم 20 کیلو کا 5000 سٹار احسان دل اوکے د قربان لالا سنگه تاسو ته ما لالا زخه ما الله تعالی دې روغه جوړه ساته الله تعالی دې دل زما غنده کې خاون په نصیب کی الله تعالی دې زما د بچو مور کا
نور زس دوا کوم قربان دک دوا د تکول سم شاهین انشاء الله بیو جګرا وې دو کی پخوا ګوکنه کې دروټه ټپاری به هغه ټپاری زم غم دې کومه تا ورتا ته پته کم دې سپورټ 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 نشبکه یو نارځوان نشبکه یو نارځوان چې 2000 ډالر سپر چټ وای ت با لا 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 بچا پاس توپ نہ کہ اللہ شکر دے لا لا یو ډیر ساده انسان دے لا لا خپل ممی کا گواہی کنا لگا سلا علی سلا علی لا لا نہ دے لا لا دغه دے سو ورته وای بس پرې دا کنا نو دغه کی دغه څه سو وای مشروط خان بیگ فین لالا مشروطا مشروط انشل ستوري لعنت الله عليك على الوجهك يا خرا يا خرا ما در لا جار کے لب اینڈ ریسپیکٹ قربان دے شما وعلیکم السلام آیت اللہ ورورا بس اللہ دی عزت کا اللہ دے پشرمونو شرموا بخیر را اللہ دے بدو اشتیری زٹری لو علیکم آیت اللہ شہرزاد آیت اللہ شہرزاد زما ورور دے اللہ تعالی دے پشرمون او شرمے اللہ دے پٹرک والی سلام آیت اللہ شہرزاد دے اللہ تعالی زوے مد علی شاہ دا مور پ پ پ پٹس پورے بدنام کی ضرورت اوے منو آیت اللہ یہ ورور دے نہ جوڑائی تا طاقت ہے او تاسو ته پته راکه ام پتاسو برابر شنو هغه تاسو دا غزین مشتی شي او د دې ونی نظر شاته شو تخته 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 تخ تخ پوسیلے دینا کم تخ تا ایونٹ بالے دلتا یو شی مرو چتا ہو پیٹی جی سیدھے ایونٹ زان رسو مادر نجار کے زان رسو پیٹی ایونٹ تیخ تا نیما بریالی دا کچک سو سر بادری دا بادری شاید کسی دا اولا للا Watch out! Sabar mein ma cartoon ekdam glitch hai. Ya bedo. Also kar. Pat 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 laga da da da. Aye wa. Ya bedo se bola. Jiji. Kam fana. Da ga. Mark the location. اللہ زو غرزی دا ملینا رجم کا رجم کا رجم کا میرا جنیس مقالا بکل ازی چپ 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 جنیس انتو چورس تا گپ لگو یہ خواہ راشی دا گیر خواہ راشی
کاڑے ولا دلتا نخی جی را کوشش کنا گیٹ خلا زرا زمڑا ہاں صحیح نہ در روان ولا دے وشر مو جس تے چھ کسانا کوسی I got supplies. Thank you. ماسره ماسره تاسو ما په تر روانې په سنتي خور کې کسان راځي په سنتي صبر وکړه واو واو اور ما خلاص صبر وکړه تاسو را مونږه متړ وی زنم دې دلې تاسو کې څه ښه کوي قسم په خدای چې ډی خړلې ودا ورسکو ما ته کوټه تر هغه ونی چې د کټه هغه لګي باندې چې او ګډ کې ولاړ دی نن دې شکه ښکار مور زړه ورې نه ودی نه ویلي را کوچ را کوچ را کوچ را کوچ را کوچ زم دم مخه مخ دې کونج کې ولاړ دی لپتا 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 ډېر ښه شی ورته وې او والا عذاب دي ولا اخلاق نور كساني و بيتسو سوارا لا لا بيع تشيري تلال لا لا يبين كده لا لا بريد اي جيم تا غريب ده خپل زندګی کې د ټولو نه بې وقوفه کار چې کوم ما وکړو نو ما ایونټ پرې خو ما یې زه ځان سیټ ته کوم د ټولو نه غټ بې وقوفه محمد سدیس لو اینډ ریسپیکټ قربانه شم جګره لو یو سدیس وروره ښه برابرې طبیعت ته ښه دی جګره ته مې بین کې نه نورو خلکو کومنټ راته ښکاره شوې ستا د بین نه پس ماته نورې کومنټ ښکاره شوې قربان لو یو ښه کامی خان کمینه خان یوټیوب ته سره سبسکرایب کا زره خان او لایک فالو شیر د سوکا جون اسپن رویل پاس وړیا کم ته تار سره د دیر نه بس مانا دا په کور ان غوښ کې نو که رښتیا نه کړه به ورته کوو یار انا ار پی ام 50 تا غول فری د په وګو کې ایونت را روان دی او ډایناسورو باندې بناسی ولوزه بورورا دا ډایناسور ایونت را روان دی په وبو کې به ډایناسور غټ ډایناسور په وبو کې هم ګرځي الکه زل ډراپ لسته څنګه کوته ولا رسول الله مشر مری زما دی ډراپ دی دا لا پاس دی کوم یو پیو کوشو اے خدایا دا ویر غل خور دا بس سوه منوس ټیکس واخلا ام کے وا او یو جی وا دل کو ٹول دے سر یو سر لائک فالو شیئر دے سر کوے سید جی کرانو لا دل سر ٹول رہا تے پر اور سی تو ور لا تے را اور سی گی او دا بل گاڑا لا واسا من او را واخلا او پیو گاڑی کنا سا خراب دے پخ پخ کے مڑے لیا نار یو سس خراب دے تو پخ پخ کے ہاں
الین د ټیز اوازم په پخ کې وزي لالا یو پپی راکا لاف یو قربان دا بین ریسپیکٹ قربان دانیال ویلکم برادر قربان د شما اپڈیٹ بازار راځي ما سره غوړ یو د سپی خوټه دغه دکر سپی خوټه دراته دا تاسو ته پته ایک هزار سٹار 900 روپے جوړی کی ولا نه ما خبر ته یار آئی ڈونٹ نو روپو موپو حساب ما کو ڈالرو کے خبرے کوا ڈالر رستاز ڈالر رستاز ڈالر دی سن دیتا آئی پس کنا مورزا مورزا تک تور سار دے مورزا مورزا ویرا مورزا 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 اوزا اوزا لوٹو کو بیخی رات رسنیشتا لالا روم دے یا نا روم دے کنا ملا بگے والے والے اوتے گاتا ندان لے لوٹرا والے لوٹرا لے لوٹ بھی کھی نشتا راچن تے او کنو اگے کم دے را کوش اگے تم دے را کوش اور گج دے بک جب ہوئی کینا کینا اگا سرم سن او مڑا پلے تے تکا بچیو بھی خالی اگے گاڑ روان دے سٹ کڑو گاڑی دے اگے سٹیشن او ولا لیفٹ سائیڈ تک کھلا او گاڑ دے دا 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 باس اکات یا بلد باس لگا وا تال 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 ولا کرا سرے یو کچے مو دو بل خالی دے ولا کای مو راسی غیدر انا پختونه غیدر انا ظالم مار ذا به الینا باسکا الینا باسکا ولا کرا سرسی الینا باسکا الینا باسکا الینا الینا باسکا الینا الینا باسکا لا دے خر کا الینا لینا تا په لوټ ریشیا مړی کې نه یو شی در کې خراب ده تپا دوه پیټه تا لا ما یا پیټه نور ساله اور باندې تا نه اسو غول مخ را کنه نور ته سنالي الینا تراشه الینا راشه نورم ته سواله کنه راشه یو بو پیو کراشه ستا پرغه خله کې کېدم تراشه راخوا سترکونی راکه سکی راکه سترکونی به خیره تر سنشتا یو هم نشتا یو وانه یوز میکړی دا کټ واخلا دا والا دو سکی دی دا والا نو کو سنشتا والا کما سو سکی دی يا غاز مرتضى ويلكم برادر قربان لاف اند ريسبكت يار بلا كار ديزا كينا ريلاكس سيدا ديزا كده شيرا كولوكا هابري زیرو ټیم کې زم نه سم بلا بجلی چې څو راغلی نه ایمان دا گیم تمام کړو یا او خو میز خراب چې بجلی نه الله تعالی خو دې تا تب برباد کینو چې دا کم سړی ما درا شي کې خو دې الله خو دې و شرما وا الله دې و شرما وا کنا ناروم کې دا شي مکو مکو وای دې نه دا خو دې بی خو بنیادو مو ویل دا ولی برسو یاره دا څه پیرو لكن هناك مسطره هلو ما هم تا دیم رشکره مڑا آیا
هيد راك هلمت را مات مات را و کلیو لگت قسم اخو و دیل کڑا بدین کین چ ولا لک مکا دی برش کی خ ڈبل ناک دی رش دا یو زے دخا ڈبل ناک بس رش تو کی دوانی شاتا ولا ال دی مرتضی ویلکم برادر مرتضی لو اینڈ ریسپیکٹ اخو ش گل بدین لگا خواشا اخو ش گل بدین صحیح اخو ش گل بدین لبل خواتا زم زم لبل خوانم فایل کی راغو غاڑی والا گاڑی نہ میرا ہتا کڑے دیو پائپ کلا بد ایمان گورم حالا بد زور گورم چتا پما مخا مخرا شوکے پائپ کلا بد ایمان الا گورم چتا پما مخا مخرا شوکے اوئے ہائے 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 شاتنا اوی باندې راشه شلالا سکوپ نشته مړه سکوپ را لاړه فینیش دواړه د سلوټ ته وسره کنه د سلوټ ته وسره کنه لکه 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 ګل خان خو نه باورځي غل خوراک دغه ورسم ورسم راځه داواله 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 بالا میں ڈبل ایم والا دے یاو زمون گا کلین والے ستم گھر دے توپ کی زیلا لا ڈیمیج کڑے میرے بالا توپ کی موڈ تھا لاڑ توپ کی اے زون لاڑ لا زون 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 اول زون ازے گاڑی تسمہ کنا لوئی روان دا پیټه نه لټ کو دا برم چې نه نه راشلالا راوزا راوزا دا تاسو سره ګاډه شتا تاسو سره ګاډه شتا ناک می کو ز رائټ ته یو کس پاګه خپو پچی را روان دی رائټ ته را روان دی تو درې ډزه مې وښتو ولا كنا والله مورا سر ايش سمرا سر ايش مكا بي دبليو ام دولي بيول نشتا بيول لا لا باقي بالو وا ملك انا نو مارك ذا لوكيشن وا تاكو شو اي نو ليكو سيدي ما انا سر زبطي دار ولا ده سر بلازم لوت نجي باقي ترى زبطي ترى Watch out! هذا لا زالم زي هذا لا. والبدينة عسي ولا عريض والبدينة. جيجي. يا ودا. وي ودا غترابي وي ودا غترابي. بلال. لال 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 لال. ناقشة. نايس. Thank you. ویرا بغیرا والا ویرا بغیرا والا تھینک یو ما تر ایمونش تے ایمو بس وٹلم یار لگا کینا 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 دنیا دے کس تم کینا کنا لا لا ماڑا تا لاک ما بے خچاتا بکنے بس سید سموک مولے بگیتا لالا تھینک یو سید كنا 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 لا لا
ورګه لوټ راواله ما برو لوټ نه را ما سره مشه کې نه تا لوټ نه را لم ام چې هلو لګوم ما نه غلمټ ملمټ خو رانا سم خراب کې شاب الدین قربان دي شم جګر لار چدان تر بار نه وک کول ګلو نه مديلا اله جګر مديلا ما در نجار کې لا بن رسپک ها ما در نجار کې جګر چټل کلیر شنو بیا بره د کار زه نه راځي الین روزا الین رو رسا بروم د کمین زه دې دغه د کې فایټ کیږي بل زه نشته دا ګسان دی الډی لاله او ګورا برو ورخوان ورخوانی زونی سخوینی سیار دلته رو درې دو شان نشته بیا به سکول لې سکول کې هغه دی ناستی مور دا مور دا ډیر بره دی سکول په چت ناستی خورځه مې به دلته کاست دا ولا دا ولا لپټې منډې کې دکانې شاته دکانې شاته دا دې سملاستو چې ته ولې ینه غره پښه کنه غار کې ناس ته لا دی وشر مو نه غار نه زیرو مې دل لا خزم لو يم سموک ولا دی پټې ته لا یې مو ختم شه اسکول ولا د فایر ورک یار دا ځکا برابر شاتنا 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 لالا مارک میکنه والله والله مزا غلط مودا عمرانو د اجلانو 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 کنجرانو چې تا ګورې چې دلل تکم ندا بیا وې دا بیا وې وې دا دی واغ دی مړه د خپل سکواډ د خپل کلین کا ساندې پکاردا و چې دی تاسو برزلک لوبه تلار سم دلک لوبه تلار سم د سر بدل تا خبره کوم لوبه کې لاړو درنه ته صبر صبر تلک لو به تراش لو به تراش ته پد اوس موګه منډم تلک راش راز رکلن د کلین کس سکی د کلین کس ل پکار دی چا تاسو بیک اپ وکي د کلین کس پکار دی تاسو بیک اپ وکي دا نه چا تاسو پټول روم کې ګرځي چورګه زدی ولما ته دی لګلو به تراشی تلک صبر وکا لک صبر وکا د ما سو پیرې ګور د کلین نه لړکړې ده دا دومره پلیت انسان دی دومره پلیت انسان دی دا د کلین یو منټ د کلین د کسکاری کنه چې کله دی روم کی کنه نو دی ول د څلور طرفو نه کور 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 اچ ته وته ولاړ کوریج ورل ورکی خو تاسو غوند کی د کلین تاسو چې کلین کې پریخي کم بے غیرت انسان یې تاسو هغه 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 پاتې خلک یې کنه خلک وای چې یاره راشه موږ دا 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 لا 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 دې گیم کې ورګه راشه د پس بیک اپ کو دی یو کل سیوا والی ها دې ستریکه برابر کی دا دومره پاتې دي کنه دومره پاتې چې خبر ګوري چې لکه زری کال چې مونږ لوټم سین نه کړې مونږ لوټوم نه وکړې بیا ما غته کې اپایټ مې چا کس دوه لګې دا مونږ سره هم کو سم سنای بګې شاته نه برتا شي کنټنټ په جوړو کې نه ګوره کنټنټ د ستا په دې کنټنټ کې زرا خپل کنټنټ درو منډه موایې وایخه جی ستا کنٹینٹ تو غم تا پا ما ٹول سٹریم خراب کی زبا ستا کنٹینٹ کو پاس کری پر یہ کنٹینٹ چوڑائی دا کنٹینٹ چوڑائی یارا بس دا دلالا دا کلان کسان دی نو قسم دی دا خپل کلان کسان دا شه که والا چه دی ما پس ما مولی گونده که طریقی سره لکه گورا واس مونگا دا شلٹر زینی ولی و ندی بدا دا کار کرده و چه دی بدا سی لگ سیڈ میٹ تا لگ کاتا چه دا زی بینی و چه پا مونگا ٹیک کی گی چه آگی که راسا حلیب که پا دی که دی سکی تا تا پتشتا لیڈر الو یو دا دی کار سره دی سکی زبر که دی هلپ دتا خیم دی سکی دی ورگا کمی و سر بخ کاری دست سر و غیمه یروم نظر بار الین یوازی ولارد الین دی بیازی ولارد هو یوازی ولارد د الکان پیو مکنه وستر کونی روم لزما خبر اور زور غم روم لا خیال کوی گور الک خا وستر کونی لا کانتم جولم الله عمره الله الله درا تا گیر کا چې پشا د کما کنه
یا دی تا ویم پشای که آوری دی تا ویم پشای که پا کونه که ولی پین ور منده ما رنزو راوالا که راوڑی جگر پختون ببل خوالات شیزا نه دیرش درویش اتسو و ویا انتالیس تایس اٹ سو ستر انتالیس تایس اٹ سو ستر پاس ون کانٹینٹ جوڑو ہوتا دنیا کانٹینٹ ہو گئے ہم بندر ٹول گیم خراب انتالیس تایس اٹ سو ستر پاس ون اے خریز مادی تو بھائی کانٹینٹ جوڑو کانٹینٹ جوڑو لوخ خبر ا دے کنٹینٹ جوڑو رنجو سو شو ها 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 اور گس تر کو نیم روخے جو چل گو یو یو سے لائک فالو خا انگلش کے ٹپا ہو کا پلیز خا قربان لالا ستا پب جی ایڈی نمبر ہوا ہے الٹائی پب جولی کا خدا ایڈی ملگری دا کنا دا بہتا واپس کی گئی اور از بدرے کیا خرسا کڑے دا صحیح دا آگا خرسا کڑے دا قربان دا دا ما خپل اکاؤنٹ نا دے دا دا ما دے ملگری اکاؤنٹ دے زتے گیم کو ما چل گو یو زل دسر لائک ور کے تلاک مل دی بجلی سر لالا انٹرنیٹ سم کنیکشن دے چ بجلی نے انٹرنیٹ ہم کرا وی تا بجلی بجلی کو نہ قسم کرے تم نہ کو کم پانی لالا گو پورا کرے میں کو تر اللہ دی تبو حالا کی تو نہ بنچ بنچو بنچو چانچیرا بنچو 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 قربان بنچو بنچو اپیا گولی ویلکم پا خیر راغلی اے چه کمی جنکی دی ہاں یو چیلنج ایک دم پختو نا پل اول زل بر سریمر داخلی نا دس چیلنج آو رای پختو نا کم چیلنج الکان با شیرنگ دیر که او که جینکه با دیرنگ شیر که نو می ما تا شو کی گی راتلون کی آئی پینزه منت دا الکانو دا جینکو چیلنج ده نو بسا نا سن دیتا اس پی پتا لگی چرا الکانو پاور سیوا دیو که دا جینکو جینکو پاتی میرانا والی گوره خا مامو دا والیو نجار که مامو دا میخکو نجار که مامو دا سخا پوزو نجار که جنا کو گورے جو پشرمونی میں ہونا شرم ہے بنگڑی بنگڑی نتیجے یاد ہوا اکثر بنگڑے مات کی سڑی لے پکو ناٹی ور منڈی ظالم بنگڑے میں یاد ہوا دا گورا دا بلکو اے گوریا دا خبر لا تر دا کار کڑے دے خبر مکہ ہویا جے ما دا شے کتو بر جے دا بلڈ کے شر سے دا گوار و من لا بول رسول ویلکم جگر اسٹم ملگو جگر لو یو لالا یو سی با کے کنا او بشے تے یو سی اسان دا اور لک صبر لک سالو لک سالو اس پہ پتہ لگے میں بٹنگ لو لالا نا جی نا کو شیرنگ پہ سیوا دی جی نا کیا پٹا پر وانی دی یارا ا دوبرا کسان دی ویرا ا ویرا تو ویرا تو ویرا تو پران ویرا ریکال کو نہ دے ملاو شو نو ملاو انا میرا سو نہ شے خراب شکنا بوسا بوسا ویرا ویرا آ تلاکا دیتا وہ اسٹیٹ ترا جی سو سر دے
دي تا وي سټېټر اچي ویرو سو سره فنش کته لاکا محمد خان رننګ کې مې ویرا اوټ کو چلو اے قرا ملم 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 اے چیلنج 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 در کوم یو منټ سوچ وکړه په نشه په سیدا چیلنج در کوم مقصد ستاد کلان کا سوخه چیلنج سنو می ده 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 پټی دې نن لور دې کپنا لور دې کپنا لور اده ما پکلین کې نه دینو می دالی کړه دې دنه په کپنا رسو واړې مانم صبر وکړه ګیر به نه کا الا دې د بجلی زړه والی د پنیاز لالتا واچند بجلی والا باندې اف نو یما کې جوړ شین کفر نه کا ساندي قسم دې را سره پختنا سٹیٹر اجی مانے سٹیٹر اجی مانے ہاں شے سو دی ایونٹ ردل تراغم پیرا شوٹ او دے دے کہ بگی والا دوت بدا روانہ کو پل لوٹ پاو کما در دویر زدر پسیایم زدر پس روانیو بنگلی والے تو وطن کا شوے تو دا سی و خیسا گون دی نازا کو گون دی کہ یو یو ول پاس بمو تو کو داس ماشوم گون لعنة الله عليك لدولك يا حيوان يا حيوان لا تقول كده والله ما تبيع يا والله صفر زي لك مايك بل ما تم ما تم سفري غورا وزرمو في يجي والله ايه بختنا تاسم تاسم دخ بومنس كاس خاخ وخي دي غورا شلينا يا تماصري يا تماصر اللي بتاسو دي غورا محمد رستم ویلکم چیلنج در کوم یو منٹ چیلنج در کوم اگر لور الک خالک تی ویرا ادو نہ بدل الک نہ دیکھو اگر تو پتہ نہ ہو سیدا خالک تی الک لورا دا شی مکہ وجی کرا خا او کنا بل زل لے اوگے تو خے جو سیدا دا وګور یو رچو تعال لري دا وګور زمرا څنګه وته ربي خلاري یو ولا الینا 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 گیم مونږ ته پاتې شو خا گیم را نه یوړو کار راول الینا وزا الو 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 وزا وزا اورم سو نايس ثانك يو برادر نا گال دې نه دې فینش کې کړو اے ما فینش کوا ویرا لوٹ کول دے ہاں لوٹ کول دے سٹار میں شور گا سٹار کو رم چدا چار ہو لے گا رفیع اللہ تھینک یو سو مچ رسول تنہا تھینک یو سو مچ صدیق ارمانی تھینک یو سو مچ مشروط خان تھینک یو محمد ابراہیم تھینک یو بگ لب اینڈ بگ ریسپیکٹ رفیع اللہ اور یو جہان من نستا رپنجو سو ستور دار یار تھینک یو یار لب اینڈ ریسپیکٹ حال تک ایک آسان دی مزہ پبجی لور لالا ویر میڈی تا خدا سا مخامخ کس دے بائک دے اول لٹ لے لارچا اول چرتا لے لٹ لے لارچا چرتا لٹو کا پختونا پختونا نا کوانا لے نا کوانا لے پختونا گورے خا پختونا نا کوانا لے گورے خا گیم ڈر ساخ شو گیم گورے سل پیسے دا خراب شو ویش والے سل پیسے دا گیم خراب مڑا کا نور سنی ریوائف کو بہو کی کم سے کم یار تا پرے دے لگا ما خو اے دا پختون
د پبجي مثال ته څه دی لکه اسخه خوخه لا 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 كاستي ووي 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 لا يا براي كي هم وشت كبيا هم فور وشت كبيا هم كيو غصالة بيا هم كي هم وشت كا لا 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 سو ما بك تيكا نا ضرورة قلت لك يا غني سمخي تواتلا وشتا والي بانجي لا تما تونمي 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 الا پیٹی جی ویر دجیزو دجیز تر کو نی راد گاڑ راوال راز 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 لا لا تر کو نی ندی دادا جارو کو نی دے تر شانت جارو کو نی دل او پختن نی پچھی کی جارو ور کڑی وا لا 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 سنجل سنجل لالا دودي تاس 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 ده هیل ده اخوش لاس کړه لاس کړه لا ورنه زما دا غنا دیکھ واچا پختونه دیکھ واچا کای تیرانا الله دې و شرم وا پختونه لا ور وای تی نه زما دا خین وای تی ګور ګور پختونه ګور پختونه مو په کنا ما درته وی دا بیا ستاولې یا زر چی یخت کی دا له خدیر خالق خدا خو کونی شوی دی یاره دا د پختون د وجه ټول کونی شوی دی په خدای د پختون د وجه خراب شوی دی ګورته کې کونیان کړو دا د پختون د وجه
تبا ملالا جان کی گوتا ہوئے جسوک نشتا خیم یاش پرکی دا وای وای خدایا باکونا لا میاش پات اوس خلک وای کنا چې راځي پیټی چې لاروم تاسو میاش پات یو بل ته وای چې راځي دا کونی لاروم تاسو الله دې نه کونی لاله و بجلی والا لا دې خزا و تختو دن نزا لالا ویروس رشخن کی کنا ہر سیکنڈ پسے ایم سیکنڈ رشخن دے یارا دا سوک دے ایستان یا تا خود سفن لاس کی وار کام بار دو ایم سیکنڈ پسے دا نسا ور کم دا قربان دا خیم ہے نسا تارا خو پا گوخی زائی کی کنی را لادر کم پلات آگر کس را کشو اوپن کی کم دے مکانو تا پوتو اے مکانو لائک فالو کوئے شیئر کوئے سٹران والے گائز پر چاٹو کئے یار مڑا بھی رہے ویرا رو رہے دور خواہ رو رہے کس را کشو کس دے بس ملک دے دا مالا تو اس طاولا ٹول دا کسی کار کئی لالا نمانے کنا نمانے تا دل تولی که نم تا دا پتر ویران باری ویشتم اللہ دی اوشر مئی دا شیوالا دا نکب دی دا نکب ریسنگ ویشتو چه دا میں نلا گولو ویران ازا ڈیمیج نخورے کنا چه ڈیمیج نخورے کنا او روخی سوک دا باندی عملہ نکی دا نا کسان رازی اوپن که غیب اشتل دی بلگری اے خدا از ما دی تو بھائی Love and respect ماشاءاللہ ماشاءاللہ کلگو یو یوزن لائک فالو شیئر رسرو کے مادر نجار کیا اوپین تا لار چھو اوپین کی فائر کی گی لوٹ کی کسن دی نئی ولی کسن مونگو چی مومیلی لگ دسی شو بس یو خوانا ڈز ولی والا کا تلاخ قسمت ہم کار کئی والا تلا رائٹ تا دی کسو اکانی سر رمانڈی والی دل تا مخم دا دیو دی دیو ایلین ناک نا لے بولا پریدا اللہ کہرمان نے ریوائیو تک نہ سر متاو کون تھا او کم تھا کم تھا لا ولا پچھ جانا زیرو قسم دے زیرو یار یو خو ایلین ته وایي چې ناک مه ورکوه ولکه کور کې ګیم وکړه سیکو ته یاره دا سیکې ما کله راغستې د امپورې ما به نه راواسته یا ته لږ را سره د امپورې مو دا واله دا واله درتلله د امپورې مو مې پکار ته دا واله 140 وعد الفداعش اوز گورا اوز پختون تا بیکی للاحا در دا بلیم والای دیم تی پور والی خطرناک دی والا کسم نی بیره یار دا سالی ما پا هیڈو بیشتو نانا چه لیول 3 وی ایوی سٹیل ما تی ڈبل هیڈ باندی نزی ختم دے راشا والا راشا ما کمپنی تا کال کڑی دے جوڑی دے لا لگیا دی لیول 2 میں سر تم رکھو ہندی ورک لا تا لائف ہے لائف ہم قربان یوٹیوب کیم لائف ہے ما فیس بک والے اورنو پی ٹی جی گیمنگ پلیز سبسکرائب ہے کہ ہاں
او یو ټیم لایف نه ډیلی یو شان ټیم کدا ورځ یو کرش پی یو ټیم باندې دوانو باندې لایف کې او ګورو او سلطنت یو کو نه ور کین دی سره سکے ا غوینه پاغه کې کته بره کی ور غوینه تر کس برمل سکواډ سر والا کوي لالا نه کوي نه کوي اغه بیسټ المټ خراب ای والله کړه دور وو پلیران زه تا قران خرمه کړه دور وو پلیران بس نو دا ری دې نه تاس تاس کوي دلا ځون ته دلا لاو زې دلا لاو زې لا لاو ډایرکټ ځای سمکونه وکیس نو بیا نه غاټه تاس مکونه ولې وګوره چې شیر سید شاته نه ایټه یو ټیر نه کړی ته نو وګوره یو پیرا سید سید ول ورته ول ول سموکل دروازه ته سموکل لالا پختن ته وګور هلته بچی دلته بچی دروازه میں چیک گھما بھائی ہوں اللہ کو شکر ہے بابا نا والا دسی ڈر یارے پانا دا گیم بیبین ورس نیم سنائپ کئی مخامخ پنه ده کنی یه اوٹا زو تلی پختونه لاره خواه انا لله و انا الیه راجعون پختونه ایدم نده کرده مولا ډیر بدل دی قسم دې سم کمپټیټ به ته جوړ کړې دی دا نه دې کور ته لاړ چې کدما من نو مار کړې سیدا زم اوس کورنر آلو سیدا زم وای سیدا زم دا دا وګو په کور کې دی هرته دا وګو په تا مې کې ملتا کې ته دی وګو په تا غږ کو خبره چې چې دري نا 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 دلته دی ولاري خو نه څه وتړي صحیح نه نه ای څه ده کی مزه چې برا در باندې غري وای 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 رائټ تا غټ کور چې دې لاګې ته ځانو بچو رائټ شې کو وختن تا تما ویلو چې انا لله و انا الیه راجعون تا تما ویلی په یو ګارډ کې یو مو بس راي وې تا پټ پټ نه بیخین ناشو دا هغه کوي کوي الین د سی وګه کنا هغه غندم مو پس بدل کو ته جب او خیمه لا خو راشد دل دغه غری پره کی هم ډوټه برادر مالانو راشه کنا راشه پی ټی جی او غه مړ چسخه شي یارا دکې مې مودو نه پرتو نور مې دکې مې مورا واغستا امپور بزید په کی ما لالا په یوټیوب نه ته پیسې ملاوي کی او یوټیوب کې صرف چې کمرونه تاسو دادل تک سورونه ناسې 1200 1300 رونا صرف ناستی ما ده کنم پا یوٹیوب بانده نو الحمدللہ ضرورت نشته مونگ چاہتا ہوئی چی ارا سٹار رو لے گیا دغا رو لے گیا دا رو نا نا ایک ما تا صرف آپ پرین ایک صرف ستاسو دا ناست پیسے ما تا ملاوی گی تاسو ما سر ناست یا میرو
بين تطلعي اليوم لا لا رينزو نا ولا رينزو لا لا وچتك لا لا وچتك لا لا وچتك كنا وزي زون تا منا سكواي هغه دي پري خود ترواني خرا فلا را کو دیگا بير تا واي سوري ها وي جن واسرا تو کوي اوكي يوتيوب ترالو لاف يو جگر لاف يو قربان يار انجونا بدلك يا مو دا فايف راغست راوالا دي واسه كنا نا نا تردي مو بس ها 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 جتري لڑم نمو رالا مسي كتاب رتاو شاشي دي رو برسي نا دي خرابوم نا گاڑ خرابوم سم نا خرابوم صرف لوٹ کوم لکسه کومه ویډیو چې په دې منځ کې ما ته رغین سر ښکاری ته بس ته خبر نه و لا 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 تا چې نن دې ولد ته لری کړی دی ها څنګه کونی شوې اوس سترګونه اډان ټټ کا پی ټی جی ګیمنګ قربان مخامخ کسواره پینش کا پنے پر ایبل گن پینش کا پختنا دا غپلار درن ٹچ کوریم نے شمالا دا بجلی والا پلار مر کے لا اول با یو کس مونگا ریکال اغستلی لا اول ریکال یو کس اغستل دی دری کس ایده دست مونگا اغستلی ایلینا ایلینا ایلین ایلین زر تاوی ایلین زر تاوی زما خبر او را یو کس با ریکال لی دری کسان دنیا وڑی ایونٹی دی دری کسان بزر کزی گی وڑی که ایونٹ تا مخپل لوٹ پورا کئی گاڑی بالی و سیده بسی ریکال با او مونگ با دری وانزو یو وڑی که ایونٹ تا ویرا تله دې سره کې ریکارډ ټچ کول نه شه ټچ کولې نه شه ټچ کولې ته پښتونه دا ما څو کو راوځه بار مړه بار راوځه یار ماروم سټاټولو راوځه بار یار مړه سپېد لا کول دې خو بیا راځه زلگو آئی ڈی او پاسورڈ ستا سولا ستا درغ سلوی خطوی شپک سو شپکتیا چالیس اٹائیس چی سو چی اسی چالیس اٹائیس چی سو چی اسی پاسورڈ ون چالیس اٹائیس چی اچی پاسورڈ دانچو دوانو زے کے پنچو خا او دوانو زینو کے پنچو او ٹک ٹاک یوٹیوب
تيك توك يعني فيسبوك ويوتيوب كي هيا يلا رينزومي وقتي يا ولي عرب لاكا باتو ما دينا كل كولو زلقو لايك دا سرا كوي ما درنا جار كي خا طول رونا يو زل لايك فولو دا سرا وكي طول رونا لايك فولو لايك او فولو لازم يو رور كم دي زو بخبر زي كسي يو دو دري مني هاو ریکویسٹ ورو لے گا مسا میں پیدا زلو خوک شدہ شے جینے دا اس میں پیدا زلو خوک شو صدی کرمانی ما در نجار کے یارا یار ما در نجار کے یارا من ما در نجار کے یارا ستر کونیا دریم ٹیم غریب یار تگورا تما سر گوتے کے غریب یار زری پا یو خبر پویو گورا ستر کونیا زما خبر اور غریب یارا یو خو گورا تما سر غلط کار کے کنا غلط کار کے کنا لا لا يوتيوب ولا كومنت وايا كان توري وي ما جازي جازي ويلكم باچا ويلكم رورا شيريار خان سلام برادر بيك فرام فرام مردان لالا واچنگ فرام يو كي او تا پ يو كي کي ديخوا ما تا گور در خپل مير غضب کي دم تا د يو كي نه ما تا گوري ما در نجار کي دي د يو كي نه تا ما گوري مال يو 50 ڊالر خو بدي واري محمد رستم وایا قربان وایا وایا برادر صدیق کرمانی نو اما در نجار کے یارا لو یو کنا لو یو جی کرا ما در نجار Eliana ویر پرے دا زتا سرا پولیو شم وڑی کے ایونٹ فال او دس ایونٹ فال چلتا کہ تا تا پتہ ہی چ خطرہ ڈیرا نہیں صحیح دا ار بچے غریب یار اندا چیٹ سدی کرمانی اندا چیٹ غریب یار پیار تا غریب سپرا چیٹ اگین سپرا چیٹ آپ سپرا کے دیکھو ہم آتا ہوگرہ سپرا چیٹ ہے حکم سمی سپرا چیٹ رہا تھا حکم سمی سپرا چیٹ ہے مادر نجار کے والیکم سلام رو رو ہم والیکم سلام رو رو اللہ مجزتو کا یا ورون پا یوٹیوب ناسی ہے یا جہان منن مادر نجار کے لیو یو رو رو لیو یو قربان ویرا ذرا سرا میچ پلے کم پا ٹک ٹاکو خو شرط پا پکے دائی چھ پختون بزا ماں سر اپ تائی پایمانے وے نن برازو روجہ کم نے رہے ہم راگا لائے نا بجلی نشتہ رہے گا مڑا غریب یارا ماں در نجار کے جی گرہ ماں در نجار کے وعلیکم السلام احسان عدل ویلکم ایلیانا ما بلا نظر تیویل حالا مخت لارسا مخت مخت ایلیانا بلا نظر تیویل مالدہ پنکای دی بند کا خود اگر تا پسی کرزی بیک شا بیک اپ والا بیک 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 اغلطا سٹریم گوری مڑا ایلینا داغا دل مونگ مخی ودر زولا نا دا ودر لیر او گرزی در او گرزی در او گرزی قسم پا خدای کو گرزی او اللہ کوزی در توی ما سزانم خراب ایما ریکال نده تچ کرده گو رای گاڑه ایسم نشتا دم را کسان دی دلتا بخونه گشتا زر بخونه گشتا زر بخونه ودري ده ودري ده وقتنا دويني رنگ سنگ گئي دويني رنگ
بچے کم خواب ازے رازا لالا تر رازا لالا تر رازا ایلینا لالا بچے تر رازا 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 روان گاڑی نے موٹر سائیکل نے میرا اوکر دور دا خو نو ہیکر یا نو ہیکر خو پتہ نہیں ہے او بل دا وختنا گرے گے نن سبا ڈیر سی ات اللہ دے کے خیر واچے تالو دے کو نہ کہ جارو لگا او کس ہو گیا یار اوپن گاڑی درا اوپن گاڑی درا اوپن گاڑی درا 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 لالا گاڑی درا دے سر اچھا سے نہیں نرا چت سے دا دا ولاڑ ولاڑ گاڑی کار سم نہ سے زگیر یم تو الیک دا کا پختون درا ہنے قسم دیو سمخ کے پرے کیا چولا ولكن هناك من يمكن ان يكون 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 هناك من دا یو په پن کې مډر راوږي دا د ما ملګری دی ټیم اپ یو ټیم اپ کړه دې ټیم اپ کړه دې ها تعالی کا نجته پیدل لا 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 بیگ فین ما در نه جا وا تا او غلا تا او غند استر کنه ام پی موجه تا کو پختونه گاډی نشته یارا الیانه ته یو گاډی وګره زدل تک دی هندل کول شم لگ دی ز بګیا بایک را ولا مور شم سی نشه ورتلې کورون تک سم هغه دا تزیغه ته ورلم لا لا یو ته زوره دم ګوره وړي دی رانه دا وکم خدای دې راځن هو سترګو ګور قربانې په ورکو ویر خو ملي غلې ولا رښخند او ساتم امریکال الا جب شاله ګاډي سم نشته ول خور انسان اته چې دل تر غلې ولا پټوب به دوس په مټي دتا چاو دی وختونه دې تر په دیولي الیانا کا ګاډي درا وسته ټول سکواډونه ومونګه روخ شو کاستلا سره ما وختون پورا ګاډي ورغو دا غته ګاډي لا لا صبر زدی دا ریکال کما ریکال میں نہ ٹچ کرے دے بل ریکال تا ورسم خزر چا تا بد خبر کرے دا یار ولا چ پ خلق دی قسم دے یار دل کو یو زل لائک ور کے اوکے دے جگر اوکے دے ریکویسٹ پدرو لے کم مادر نہ یار کے گن دے مو یوڑو اسکارل دے وڑے دے اسکارل اس چھا گوے نزا نزان سیٹ تے کا پرے دے روڈ پتہ کچھ گاڑ ہے گورے چھ دلاس رہے ہو دے I'm recalling a teammate مادر سلور طرف تک سان دے کھا
سلور طرف سلور طرف کسان دی ماس زه به د روډ طرف ته کوښ شم زلته هغه وګورم ګاډ ګاډ یو ګوره ګاډ زه هغه د ولاړ د ولاړ د یو ګاډ ولاړ د خو زه درول را واخله ته اډلانه ته ځانو بس دا سکان ډیر غلط کار کوي خدای قسم دی یار پورا سکواډ رش اډلان چیرته دا ایونت ته او تا خبره ده قسم راکه ګاډه ټینګ لپ راکه زه انا در روانه ما په لارې یم Don't give up. Your teammates can still recall you. چې کم سړی خو ګیروي کنه د سره به د سړی ځامن نه چې په کونه ولا موګې نه منډه او په سکانې نه واخې مجبور ہے کہ چې دا سکان په خپل بند کې ورځ ورځ په منډه ریکالو کا پخته نظر کا الله ایونت په تر راځه خام I'm recalling a teammate. Thanks. Nah, snipe kawai ko tumra hada ma kawai yara. Pa, ye kolai game tum prede ya. Last tum lag prede. Last tum lag prede. Lag mamuli blasta prede jigara kha. Mamuli معمولی بلاستا پرده خیر اوه چلتا اگه گوخه دی زن لنده تاز ورزی پی رشکا دا خبره ده نو یو سره دی یو چالی گی زتم که داشتی ما دا تیم کنی دا ایمو پرت دی دلتا دلتا ای کم پرو تراش ای کم و ایمو پرت دا در آقا ما نسکاری المرکاری دی لده راش دا ایم فوری ایمو مر سره دا دا کاری سره ایمو دا راش تره ای کم ایمو والی راشا ایکی ام ایمو والی راش در اللہ ما ایکی ام دق دیکی پرتر را کم دیکیش دا ایمپور مارکم دق دیلان دی پرتر را او دل تا دیخ وراش بات ما در ایمو لی در اگم ما در ایمپور شتا ایمپور ایمو ورسانه دا کنن نبی ایمو در اگم در اگم در اگم دا ایمکی پور خوبا نای اوز کوایا ایمکی پور پرو تا لالا را غست دیم دیم تایر تایر خان ابراهیم ایسی وی استاو استاو دویر کار نده وی پختون تی پریده وی دا گیم اته سکوپ هم را سره ده اته سکوپ هغه خپل هغه خپل ځاني صحیح لګیا دی اتم سکوپ را کا اتم سکوپ را کا دروغ وي اتم سکوپ را کا سره کتا خود له سکوپ ورکو اے تب غټ غل خور ښا غل خور خول نه دی تب غل خور کتا دل پختونه اٹیکس ورکو اتم سکس را I got supplies اگر سپورټ سره کوي کنه ولې یا او سپورټ رو بدای سپورټ درته وکړه ته غمه کوه ته اپسو په یو منډه مچ بي ودي خو ودي خو اده راغ لاله لاله یاران دیم فورو چت که خانه شوز آز رایت ویر اوزا ویر اوزا چیزو ویر راده که یو گاڑه خوشتا که لینه راده ما تا سره گاڑه ایم نشت گاڑی ترازا گاڑی ترازا اکلیران تراش کم زیده بله چیزو داده داده ایلیان راوزه راوزه دا پریده دا پریده دا پریده باشه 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 کتون باشه کتون باشه داو گورا داو ولی اوزا اوزا ویره اوزا ویره اوزا نکر ما دقل گولو ما بوتل پخلا ورمنده لیو یار رانو منم دینو ویرانو حد دیو کو ہے میں ہیوی ڈریور ہل کم کلر اپ پینچر بھی دکھانا دا شای تینک یو لب کو مفاد ہوں ہائے خدایا ساولیم نه
ویرا زا لا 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 ورشاپي كنا كنا ورزم سيدي دا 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 غنه مولي يار دا دي زنه مولي واتش اوت ما جو تور سي وي لا كيس پتہ لگے هلپ رانا ادم يا رمال زر تاوس خاکشا کوم زما ووره مخه تا کس واغزه کمه چ غلب چی پر هډ شاټ مونده دا کپره ورانه ک چ شاته میکاتو پر ایم پی باندې چکل را باندې را کی خو دا زانم نیم خبر شوی دغه مولی دغه ډیر خيسته شاټ ورکم به جوړیږي به جوړیږي به جوړیږي پښتونه نه جوړیږي بیا جوړیږي ولا سس ډیر زیات ګډ وټ کم یار کوم دې Help! نا کنه ما تاسو ریکال تر اغله مې یو پیرامې دوی ریکال کړې مې ته ریکال تر ریکال نه کیږي نه کیږي ستاره ریکال دې سره ګاډې نشته نا کنه کومه ګاډې دلینا تاسو ټول غوای ان کاله دیو شرمه علا دې تباکا سکرین باندې قسم دې مومنټ نه کیږي ایم نه برابرېږي ټول پدې یو چیلنج دل درکوم الینا کمپلیٹ بیکے الک اعظم او زمو ورتیا زمو ورتیا د پختون پلاسو کدا و اراده ون وی ون کو د تر خیال ته برک لگا لک ساله اوخرا ارمان بری پورا کم تر خسا برک لوبا چیلنج ولا ورکو دشم دی لا لا ولا نن شی کار نه کی بجلی تر زمو ورتیا ټوله د پختون دا اورورا کچکن دیو که پختون لزر یوسی آهای یارا ما یارا دا کو دیارا گراه دا دوالا ایلیا دا ما تا او دارتا تا خان جانو نا کاری دا تا ورغان ایلا دا دوست بان شرکال دی کولا شد تا پا دی خورتاش
رشت لي ويرا بيم جلت ريكال ده نزدي مي كان هو بيم ريكال كنا سكن لي أم نشك لي ويرا زا يا رأي لي أنا دايت تا عندي غوا واس بتر غادي تيجي لما تطلع بعدين نزل زر يشيل الروبي جولي يبي زر أشتار بس سيدا سيدا رستر بس بغير أغا رستر بس بغير أغا بغير أغ ما ما أريد فاستون كذا لما جي أغا خبلا تختي ما سر كيت ناست ما سر هيلت ناست مسكان خان وعليكم السلام ويلكم ديتو تمام سلام وعليكم قد غسي غير تاب سجن جال ولا واو ولا غير بشرم انا تنا تپ زل زڑ اخري گیم تا مڑا لیل مکو دا غسی منڈی وایا زا یا را ویرا تا گلند مو گای می پلاس کے درکڑا وا یار کو تو استغفر اللہ مکہ ودا سی دا گاس منڈی وا بول کورا تا ول زڑ کرے جا بول کورا ما چا جبران چٹی را چ بچ سو مگ دی غلا وجو ما وست بل پی تو ما ول جدران یا جدران جدران باردان تا دیوال جوڑ کو دن دکین اڑو بارو سم وعلیکم السلام قربان لو یارا ز چکنو باسا دا 5000 سٹار شزا دن دا دا ان سپاٹ به واخی رستو نہ نہیں صحیح دا کنا نہ نہ کیش پیمنٹ بات ٹرانسفر کوما سٹار نہ شمو علی ایڈین تا تا پتہ رکھنا بس صحیح ہاں جان شیر سمی ز پختون یم گرانا خط پختون مونږ نه دی ویلی قربان چې ته پنجابې مادر نه جار کې همن غور راغه الکانو الین داد روان دی او برند دغه ترالو پختون داد یا پختون اله را پوچن کې دا زون ټچ کو او بینډیج لګی زیرو دی ښا ها پینځه زر استور استا سلاس کې دی الله الله ول دغه راشم ټو پورې په کنه ورمنډای یاش پکې وګورای یاره ولادر غند ناک مې دا غانک نو نخ کو ویرا دا ګاډی نه چې څنګه کو شو ته ناک دی ورکه دا شاته نور ولاړ اول نه ته تم رډیر ولنم تاغه طلاق مال بیا دې موږ په کنه پښې د شما جې دوری سو شنه خاطر اپ سروانه کور دې ډنګ سل دې کار دا وګوره مخامخ کسان دی ښا الینا مخامخ ته کسان دی وعلیکم السلام قربان سر ټیټ نیولې کا میګا منډ وای دوی خلا لا ټول گیم په منډو تیر کا والله او کدا ماو تا په منډو روان والله او په بل او په سمت الله چې په دې زون کې دند وشت والله وتر پته راغو نو یې پاته ټول بدر پسې راتلا ورستو نو بس ګاډه راغې ورستو نو بس ګاډه ګورې دا ګاوري ګاډه پاوري نه ګوري نه وزه الینا وزه الینا وزه زون دی الینا وزه پختون تا وګوره پختون باندې څوک ډزم نه کوي للا دی زون کې وګوره ما سره ګاډي سره روان دي زه شکر الحمدلله اخلاق لره و تا ته خدای صحیح ده بد اخلاق مونږ یو اخلاق لره اوس اخلاق ته په کنه درو منډي ولا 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 اخلاق ته سپری ته چیک للا سپری چیک وانتر دې سپری زون کې زون کې لا لیفټ سایډ ته دوه کسان دي نه دي اوس بس سپی په مارګ مارشه زوک بو کې ګوره سپی په مارګ کا ولې ته ته چې شي په مارګ مارګ په تا ته ولې درنه نه یو استه تا دې نه چی زو غه لا لا تا ته وی لا لا ما ته نه وای ما ته نه وای ما ته نه وای ما ته نه وای ما غه یو نه کې نش کبل مې ما ته نه وای د شکان نو استاد ته وای خپل خلفي جن یالا پښتون مخ کې الیان الیان یو غو پښتون له ژوند دی یو غوړه ځون کې بندیج لګي ورشه پټي کې لوټ دی پښتون اوس پتا پسې راځي پښتون یرا یرا ویرا و سم د تایم د همت سلام دی همت ته سلام دی ټاپ 20 ته سکور د غرو رسولو 20 ته راو رسول دی خو هغه یو چې دی هغه ګلیش تخکار نه پښتون لاس کې پښتون د دې ځنه کټونه راواله کټونه راواله ګاډي کې بنه کینې کټونه راواله بکینا خوځما دا ډېر راغله دا کینا هیلو لگا زر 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 کټو لگا لوټ پرې دا کټو لگا زی در کې زون ته منډې کوس نه نه دی بلې پټې نه هیلو نه راواله ګولې مولې ډېر مراله یو کم سل کې بلې پټې مو کم سل کې دې کړی تا
إليانا إليانا ما كريهاك ما كريهاك لابيو جان جانشيرا جانشيرا زمان خبر ورا جانشيرا love and respect قولينو خامن تاج سر صرف مزاق مينو محبت زا ترس گننا چینج کي برادي هو ودي پيټي دي پيټي رائټ تر کسته رائټ تر کسته رائټ تر کسته ته ودي پيټي دي پيټي کي غول خورا تا پر جړي و منډا زو ترم باړي و رائټ تر کسته دس ایت پون نجارشا دس ایت پون نا گیم هغه کي زو ته ام رائټ نه دکته عثمان افغان ویلکم د په خیر راغله ورورا ویلکم تركون لا خطول شيء مرة لا خراب اي دي پاسوار زلگو خا اي دي پاسوار دي يو يو سلويخ ووش وسو نه پنزو سکوڈ دي يو 41-277-59 پاس ون دار از 277 انصار یار زمونږ یو رورو دونه خنا مې وچا غسه شو یار ما غله مودریټر شپ ور شپ کول یار دومره خولې نو مې وير شو رانه چاغه چرته دی یار اے خدای زما د توبه اینو خدای زما د توبه این یار ما پک ویل کی ولیدا ور دا دے ایکس جانو نا کئ او تب ټوخه پراغه بیا به ټر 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 کئ دته نه خر غاټا غاټا خزا کوي غاټا چې ټوخي سره ټرت نه کئ ګورای تاشه پیٹی جی بیاو نکه گورا پیٹی جی اختیار اختیار خبره که خلق استر کنه چپ رازه چپ بس بس چپ لالا تا لایف یاو زا لایف ما قربان زا لایف ما لو فر لک لالا ویر فر رایل آن کا لالا تا نویر خ گیم کئی الیاس او رور ما در نجار که جی گرا ما در نجار که گیم اغخ کئی او تکلیف تا تر مادر نجار کی جگر میں دے مادر نجار کے اندا والا لولی پوپ والا خا مادر نجار کے اس ورشا دی پیرا گیم اس پک خراب ہے نا لا لا پلیز ما ہے کہ پیٹی جرم دے دے اوکے برادر اوکے اوکے اگے پی پخی گی دمرا گرم شوی دے چاروان کړي یو مو خو لګی د جګول میګ روان یو چا سره یو جارو کړي ایلین سره جارو ولا خرخته ته چیرې ځې
ولا یو رشخان دوستا استا استا دنیا ایونت کې لک چکر وه ما ته امپورټ ازم غلا بابا سره دای مړ وی وستا دی ولا ګل د پختون دنیا ایونت زمونږ ایونت ترې خو ما ته وګوره اغه پختنا پختنا اے پختنا اغه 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 کی سره تا کوئی پر سیکل باندې سیکل اغه کی سره لگا ہوگا اسمت ای اغه گلبدین صابر راغلی دی سلام تر باندې بابا علم سید ویلکم کوین ویلکم وتو یو تا بچی ما خان ته بیا کال کو هاي ویډیو کا دا وټول دما یاران دې کال والا افغان ویلکم بر تر لبن ریسپیکټ دا خو اسمت نه قراری دو خالاله ګریدو دې اسمت او ټیم علي اسمت او یا ما دغه سړی وو نیای پرته وتر پایتی ورکته دی اوس نه د حکومت کې د سایکل چادر تیر کړ خالد احمد نور مې وایې ویل ته سلام وکوالیکم السلام وعلیکم السلام قربان شاہ محمد ویلکم برادر قربان شاہ محمد شی خراب دی والله فل خراب دی زره تاسو یو خبره کوم او که تاسو ته ما دا خبره کو تاسو نه خاندل نو هو ولا ای پټه پوکی ور کوم لالا پوکی پرې دم ززان تیار پوکی پرې کاسته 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 د مکمل دنیا د ایونت را manora di kya se kiya man manta pata na la kana zero re kana mambade mambade bakil ka full finish ka wa wala kama full finish ka wa ga wo band ho khlas mambade zai mo ka kasan di pokhtuna yaar chap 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 chagamo help da da mara hata sa kasan wala ardi recall me touch kade dekha thank you د دې لیف سایډ راغو ها ایمیس خراب دې دی او کې بارا د پمن بلډینګ سر باندې ده من بلډینګ سر باندې ناک ورځو په شه زتا ایرن نو چتای نو څنګه وځتای ما سوغول شو یا یې لوډینګ نه کینو دلته بره دی او نشته بره کم زه دی اغه دی هډ دی هډ دی راشه زیره اچ پی ملک مال د غوري فنش ولي پرختنا زګان مارګه خو بدل په کونه دغه مونږ یا سکان ورکه پرو ورکو سکان ورکو زړه سره مو پختنه ور نو فونه ده پیټی جنوب ده ها لالا و دې خرابای ملګری زه ریکال ریکال ته زو کڅ پیره ویر نو په دې جنوب ده نه زو ورزم ریکال ته بل خور ته ورز دی هغه ته ژوند دی ته نو خطرې ته دومره تکړه شړې ته وسروم ده دغه له ورزې ریکال له ورزې مړ کونه یې صفاکه پختونه کونه یې صفاکه پختونه دی او ریکال کوي ماته استاد دغه دی کې لا لا استاد چې غو د وځي لا ما خاصتا چې راش راش ته زیرو شپې او راش ایل په مونږه لا کول مړ قسم دی ما د قران مجید وای اے چې کله د کلار شي کنه نو زمانم بدنام شي لالا تارا تا وې راش مړ د لالا نه مني سراچا پرې د مړ بس لالا بدنام دی اخره د کار کچ کار شي چنه شي کولې نو مکا وا چنه شي کولې نو پبجی ډیلیټ کا یار داړو لالا يم نا خبره ختمه I'm recalling a teammate. خدا نه ایت. I got supplies.
لا لا انا دي دغه دي دغه نیمه د ستا دنیا سره د خپو په منځ کې ترولنګ ترولنګ یې مکنه الله دا خو د هغې نه هم شی خراب کړه څه غل خور دی وګوره اول نه هم شی خراب کړه ځه اول خو لږ ښه ویلله اوس خو بیخي یار زه ګرنیډ نشم زه ګرنیډ نشم استعمالولی زه په لوټ ځان مضبوط بوزم دی زلخه زه چې ځو زه چې ځو راته غل خوره دغه پښتنه لو یې جګره ښه پښتنه ودغه هم دا ستره راځه ټول سره یو ځل لایک فالو شیر درسره کوي جګره ښه دینه لاله دوی بس به ورشه راځم هی الله نن خو ما خیال کېږي ما دې ټیپر ناست دی یوم دی نه وایي ما دا دلته بایک ولاړ دی خیر دی چې کور دی ودان ټیپر دې کڅ څه ده نه څه پته لګي ټول ټیپر ناست ګاډي یانو لالا جی جی راشه چې ورته سره څوک نشته پختون دی ور سره من بعد یې لالا هدی ولا بل یانو زړه وزا درغه مرو کې درغه اګه چې و نوک شه ها درغه مرو ور درغه نوټی راوړې و دې هغه دې کنه درته وایم ما ورزکه ما پینش کوا ما ورزکه نه هلته کې هغه دې کې ناست هغه هلته نه ټوس ټوس کوي مړه د نسړي ځامن لا تاسو باندې هم څوک لا پبجي کوي زه خو هم چې په نومې په ایشیا باندې پبجي ګیم بند کی چوتیا ګانو مخامخ پایتوالې چې موګي د کیو منډم څوکان تماری کال کا زو تر خپل پر پیشر لک برابر کوم یانو پلان دا بلا والا یانو پلان دې ته اوسو ګورا انا بګی باندې کوځي ګورزو I'm recalling a teammate نمبر خو تا کلا پلیر دې دیکھو ما تا وګورا چې 300 میټر نه لګیا دې ها مړه 300-400 میټر کله کا پای تم پرې دې کنه ډیزن بچو یو یو سکواډ راځي چې باندې اواز یو ون وی پوره دا باندې وکم چیلنج تر کوم او قسم دا واده گاډي والا دې څنګه راو ما دې په خوده قسم یې کنه دلی راشه بګیتا کنه ورشه په ام پاغه ریچ باندې دې هغه ایونت نه سنگر اوسې ما سره ایم اس ډیر زیات اې کنه بګیتا کنه ما سره ل لخ پله هاي دې کنه دوه دا په تر راځه تپې دا پورو پو گیم پلے نہ ادے مخا مخری جدی ما دا دے دا دے دا دے دا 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 پردا پردا سوکان سوکان جگر سکھ تے والے جگر مادر نجار کے لالا دے لالا دے لالا دے راشد لالا نے لگونی سو لگی دو چپے تے واخلا کا مادر نجار کے خان تاتہ ما چیلنج پر د مل ریکال نشته یار ولا قسم دی هغه در روان دی اور روان دی دا درغه په بګه کې دا زمون کسته ګورې زړه دا ودریګه ما کس وارا عمر راشه د لم بیخي بشاته کې نه عمر دغه کسان باغستلې دا هکر دی پښتون دی وای پکا
لاس كده پختنا لاس كده پختنا پختنا لاس كده حاجي كريم دال حاجي كريم اورورا مونگا يو بل پی جن نيو بل تپيست ورکو جيگرا يو خو يارا پختنا دا رچيت ولا لکان لکويكا رچيت ولا لکان پويكا وته زمونگا گور دا شي نشته جيگرا پيست کي پيست خو بیا کو ها چا سره چي گپ نه ډير ونه چي پيست کي كسان خنق كاري سر شد على هذا. فور كسان مرا. أو بو سر پختنه ترا گاډه والے پتر کوجا ډیر خراب گاډه دے ګوره خان لالا بگی تکینا بگی تکینا ماشا الله کې وخی سمته ما ته پتر استا شي کار نه کې جګر هغه مونږ ته پترا ولیک پبجیو کبیا گپ لگاو نا شي کار کې تا لا کده بل دغه کار نه کې الا دی وشرما نه نا هغه مونږ ته پترا هغه مونږ ته پترا ډیر گرم دے لاس مې هغه مونږ ته پترا هغه مونږ ته پترا زمام دا شي جخکت او برکیږي یار دا ایم ایس او واو غور الترا تا فلاين ده ها دا اوس یو غوی دوه ما چا قسم زر چا سردا هک بیٹ والے حساب زمان نشته جگر ورتا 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 بوتانو شکی روان دی ورشه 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 پی ورشه پی ورشه پی دلته دی او ګورې دا ولا نه کوي او کنه جگر ما ګورې دا یو خبره یاد ساته سیدا مودريترز نا دارك ولا بين ورك مودريتر او زلقو تول لسر ايو يو زل لايك ورك وي سيدا برادر تول لسر لايك ورك وي سكورا ما تا دري چهتا دي جگرا اتما سر گاڑي چلے کنا او ديك دير آغا دي چه دا غدي دا سو تو دبل پاقن توپنو والا خلق دي نوزا بيا بين ورکو نوزا بين ورکو منو ما سر بيا دونا ٹیم نئي او رزا بيا گاڑي نلازم درې یو طرف نه کوته اوچته کنه بیا خو کار نه کیږي کنه سکواډ اوس والا بس ته زما یو لاس وته اوس غاري بیا کی ما چرته خو پر گیم پلان نه شو کړي اور یز پختون پیدا شوه ما الله تعالی دې په خپل رحم او فضل په ټولو باندې وکړه خدای ته ما چرته خپل گیم پلان نه کړي عربیان وی عربیان و تخکل خکل کومنٹان کې خکل خکل هغه خپل نوم په گیمنګ کمیونټی کې دونه روچت کړی دی هر سړی دا هغه اے والله قسم دی هغه عربیان زه د عربیان ټول د خپل خن ترونه تړم راشه ماته د سپی په جام کې کېده زبې د سپی سره خورم سدي دی بس کوي دا پلان کې دا سي دا ډنګرې دا سي دا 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 سي دا دا سي دا دا سي دا دا سي ورور مال استا سره کور نه راځي الله مو عزت وکړي مال دونه ټیم راکوي خدوم رم سړی ما مجبور وای چې هغه ته الټا خند ترانی کو ته وای چې دا زنده باد نو ولې پیرځه ما سکواډ دې سکواډ لاله خان چلای ما واګه والا کا هغه راځي الله مو دې در بدر چې خبر بیا سو کنه لا کوم خبره ده ولا چې دا ربي اندره ټول دې غنتره او تړمه د دې بس یو گیم پلی به سي هغه خپل گیم باندې پوکس کوي کامیابی اوه اوه چې کله پیرا گو گو منډی نو سوې وې زما لوی ګنا ده د چې پښتون يم دا خبره ده بیا سوې چې کله پیرا گو گو ور منډی بیا سوې وې زما لوی ګنا ده د چې پښتون يم دنه شو دنه دا دنه
ولا چې دروزه خو میتنی غشت پختون او دند شم سړی بنه ما ولا فينيش نوكو فينيش نكار نكاي نكار نكاي ناي مي ستير بكو اسو تي گیم کي نا اي بابا كروزو ويشته دي يو كستوانا يورو يا لا زمان لوٹ کيو کو لگي دن نو نو کي دا تبارو کا 1 کلومیٹر رستو زیر اواغه ستا وتا ما تخپل د ٹرپل او کا 1.5 کلومیٹر رستو نا بغیر را واره کړه دا جیت میں دے پانے پا پانے ہوئی خراب والا نہ پوئی ناز ماں مڑا بجلی میں نشتہ کرنا مرے غزان سرا وائٹت اے رنزو رنزو گورم یو منٹ رنزو راو رنزو سان سرا لالا یوانی وان کہوا سے در پاندی زان ڈبا مرازان الک لائف یو گیم دو بم کړیو نو بیا به مو سره ډبل کول کنا دبه روان درازان رازا رکان به دروم نوم نور دی رازا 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 چې وګ پس بس زه تر رازا مل کوم نو سه تر رازا د ستر کو نو گیم پرې د ته ماته مل پختنه ته پرې د ودا ما سره جوړ کو پرې د مل ول اروم تم نه پرې دې اوریا صبر وکنی ا دې غیلک صبر وکل یک صبر وک غبل لا ته ولاړ دې تامر عالم تاسه موما تاسه موما اوریا تاسه موما ستر کو نی تاسه موما ایان خان کیمرا اون کا خ کیمرا به اون کم اف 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 لوف یو برادر لوف یو قربان تا سنگ کمیونٹی ٹیز واچو غنو نیسو ریلوڈنگ ٹیم میچ لیٹس گو خلک غلک وخا خلک خلک غلک وا صبرک د دک کمزوري ده ها هم کا ته سلایډر سلایډر سړی دک کمزوري ده ها چې پرنټ تر ته سلایډر تیزی کنا هډ مته اغست 117 ډیمیج ده ها 117 وده غم ستر کونه ستر کونه لیول 3 را واغس ریلوډینګ Ha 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 ha
شيار نیم پوٹر نائن بوالے او دنیا پاگل اگا کے بیدے کے دے وستانیا گئی ونیا دے ہو گئی ونیا دے خی نو بیدے پوٹر نائن نو دنیا ایم ٹو پور یا اللہ نو اگر تشریح کی چرتا یار اگر تشریح کی چرتا یار اگر پہ گوتا راٹیں گے کھڑی یار ازا بچے اس کو گیر لیول 3 Level 3 مٹے بردے خیر دے مٹے بردے Reloading Dead پہنے پوٹر نائنے او خوری پو Cover me Killed Reloading بازا بچے Half of the match is over and the red team is in the lead. Then you have the question, don't you know what you want? تراشا بار گپ لگو تراشا کار میں دے سرا یو منٹ کار میں دے بس ٹارگٹ ڈاؤن کور می ڈیمیج نشتا یار ریلوڈنگ کور می Marked a location. How is possible, yeah? Cover me! Nice shot! Reloading! او دیگم سترکونه سترکونی الاخ
دي كم ده تتلي هلا ما تي دي ام جيم نديزا وكلاسيك كي جيم تشيك كولش داو سوكورا كيلينج سبري فور ذا ريد تيم The red team leads. Dania dik bas. Expired. Ebla, اقول لك ابلا اقول لك ابلا اقول لك ابلا يلا انقله باتشوي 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 خدای زما دې توبه یې نظرګي یو 24 سکل کړي بل 25 سکل کړي قربان چې چا گیم پلی تاسو ته خخ کاری هلته زه هغه ته کنه کور ګلونو ښه بل چټ ته مزه لکه چې بل چټ کې بس کوي پتره تشته بل چټ کې بل چټ کې څه دی رنزو اوف لاین دا رنزو اوف لاین دا رنزو اوف لاین دی یو منټ اے نایک نایک ته نایک ته نایک پراوا زرا زې زرا زې زرا زې زرا تاسو یو خبره کوم چې کم کستا نه نه تاسو نه وایم اے یو منټ زما دا کیمرا ولې بند شوی دا دا سونه ټیم نه زما کیمرا بند وا بند کا کې کلاو کې کیمرا لاله مړم ساری اکشن چاو نه کتا نو والله قسم دې ما سر ما خودونه سر وګرولو کنه چې دا وبلګې دم والله مې کدي څه خبره و رسم دې ته به زلګوزه ته خبره کوم سو کم خوخي اغه لزه کې نه وته دا چې مکوې چې دا خ گیم کې پلان کې ګور هر یو سټریمر چې دې کنه اغه ځان د پاره لګي هر یو کته دبل سټریمر صفت کې اعظم صفت بل چاته کې نو ته ځان سپکې دا د سپک سړی کاری د درون سړی کار دی چې کم سټریمر خوخي اه کم زه تمزه کم زه تزه ال تک انجوای کوا خپل گیم ګور اټم دی پر شو سور نه در کول پاس بل خوا دا د سپک سړی کاری د سټریمر اه سټریمر سړی سکای سټریمر سړی چې کله وګوري چې دا پزول یو سپک انسان دی یو سپک پیملې نه دی نو هغه څوک ډایرک ولا بین ورکی خیال هم دی په دې دومره کومنټو کې زره تاسو هم د خور مور کنځلی شو ما بین کو جواب مې ورنکو خاموش شو منن په دې کې چې د دنیا راغه پلان کې دا ډنګرې دا بین مې کولې خپلې پیک ایډې جوړې کړې ټول آراميان دي ټول بین چو دان دي د دوه واچنګ د دوه پولو د دوه شیرنګ د دوه لایکو د پاره به دي کمې درجې ته ځان به غورځي کنه لکه ټول یادوم یو نه ټول هو کایندلی چې زما ترغه گیم ام انجوای کو مزل مزه در کوله سرم برابر اوکی دا نه در کوله
پغن میں والی پیٹی جی بلتا کینا بلم مزن در کولا بلتا کینا بلم مزن در کولا بلتا کینا بلم مزن در کولا بلتا کینا او چر ٹولو او چر ٹولو مزن در کولا راز بیا پیٹی جی پاگے دا پاسا کینا مادر نجار کے زتا خبر کم زتا سینہ خبر لا لا ہاں لا لا پرم باندې وردو دغه دی مادر کیش واخله چرم جوړ کی درځ پی ورت اوس خو خبره خو اوره کنه چې ټول هغه مزل در کوره پی ٹی جی پستریم باندې ټول د پاسه کینه سید ولا میا املا خو می خدا ولی بچی تا خو د املا د ست پوسو کو تمره د سکونی غنده کی ښکارې څنګه لالا د سره غو دی لکه ملاقات کړی دی لالا ها د ریکوست واخله کنه یاره لالا خبره زموږ وره ناخلم رور ناخلم ناخلم اول ببرا ته 5 ستار وای بیا بدری ریکوست اخلم املا درد کوي ګوره بیا بدری املا درد کوي املا درد نه ارزه مې ده درد کوي رور ما ته 5000 ستار وای بیا بدری ریکوست واخلم خبره ختمه صحیح خبره دار سلام اے لا لا یو من پختونه پختونه تاسو ټول زما ووره ویره ته موره ټولو ته بم ټولو ته چې کم ملګری چې دیوس دا یو راغو د سپی بچیا کنزل مکوا خدا سپی بچیا کنزل بنه کوم مادر نجار کې ها او زه د سپی بچی شو منو ته د سپی بچی شو سید جګرا دما خبره وره وره یو سړیم لیونه نه دی چې هغه چاته فزول خبره وکي فزول دغه وکي تاسو سړی مجبوره کینو ته څنګه جا کنزل سو جواب مې در کو ډبل ډبل درو منډل مې خبره وره ګورا تاسو فیسبوک تاسو جوړ کړی دی د پاره نه دی چراشه د دې د پاره م جوړ کړی چې موږ په سخه کار وکړو خو ما دا ورېدلې دی وی فیسبوک په اوسه مړه په خند راکې نو ورکا کې کني پرې خند تا راکې نو پښتنه ورکا کې قسم په خدای چې باندې او خېجم اوزه ما پښتنه کې ورکا ولا چې ده نه اوزه راکا لیډر ایتا پستر کې کې نه ما یارا نزت دا خبره کوم زما ورونو دا ډیر سپک کاری دا شي دا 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 یو ځکه خکولې ګمو شو مړه جی جی لالا ګیم دی وکو ستاسو غ جی جی لالا ستاسو غ مینه او ستاسو محبت اګورا تاسو یې رایدل نامه یو دغه دی یو عربی دی گیم کوي سولو گیم کوي هغه پس یوام جی جی رایدن یا یا هلا هلا یا رایدن والله بحبك والله یا والله یا رجال یله کوي دا تسکه ولا مینه د سره مونږه کو محبت د سره دې تلوي ستاده مور کوس ستاده خور کوس ولی چې پښتون دی کنه هغه تصرف خور او مور دغه دغه کوس وته یادي دا خپکه کې ما مثال در کوم دا کنزل تاسو ته نه کوم چې تاسو ته کنزل کوم از ا سیمپل مثال هغه په خپل ایپیډ کې ما در چوت دماغ هم وردل دا کړی غلط کوي بده هغه تومره پوکس په گیم کوي تاسو تاسو څنګه خبرې زه تاسو یم یو من زه تاسو یم زه ټولو غټ دغه چې کمی د ټولو نه غټ پښتون کمیونټي سپورټ کوي په پښتو ژبه کې هغه زایم اونلی می زه تاسو دومره مجبور کړم زه افسوس کوم چې ما د پښتو کې سټریم ولې سٹارټولو لعنت ته پمای نه نه د تر زړه وې ښه نه نه ته زوم چې زه نن دومره مجبور یم تومره مجبورم چې زه پښتو کې سټریم کوم په ما باندې په اردو کې بزه کال تکلیف پي ماته زه به واپس ځان په اردو پلیټ فارم روچت کم خدا دا ته ویم چې بس زما لاستغه خبرې نه دي دا په ډیرو خلکو بدې لګي زه سیده پښتنم سیده کار سره مې کاری دا چا 2 روپو ته غل نیمه چې ورګه دنه 2 روپې وامه او کنه یار دا خدا دی او دا دا دی او دا دا دی زبا پردو کې سیم سٹارټ کم زما په یو کال لګي یو کال زبا واپس ځان روچت کم ما د طریقه راځي چې کم زه ته الله به مې روچت ای زه دا کنه خو تاسو صرف کنزل از دکړې دي صرف کنزل زوم لعنت ته دستا سو پاغه مشران شي چې تاسو ته عقل نه خي او تاسو یو سړی سټریم ته لار چې هغه ته کنزل کوي دا ورکه وای لاله بس ته دغه سبق کې که زه تاسو دومره به سوره کم پر خپل پښتو کم زه دومره بی عزت کما لاله کونه ورکه قربان د شمنو ستا پلار بزان سره بوزه من ستا پلار بر سره خواته ناستي هغه به ورکه نو داغه نه بچل زده کم ګلو نو که کې دي شي تا د پلار نه د کونه ورکول چلی زده کړي او زما سټریم تر هغه لري او تر تل کونه ورکه
خیر دل الله ما یکو ادا د نسړي زمان خپل طبيعت مته خراب او پرې دا ما کا اے الکه اوري لا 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 چل شوی دا بیا ډایرکټ شوی کنکشن دی بیا ډایرکټ شوی دی زمان سلام علي سلام علي صرف پدک کې کیسه ما کول الله ته بس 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 زتا ست صرف دا غویم زتا ست صرف دا غویم یو منټ یو منټ اے یو منټ زتا خبره کومه پختونه پختونه زما دا کارن الحمدلله ته خبره ما سره زان ترانه ويم چې موږ سره مزدوران لګي ما سره زما الحمدلله 27 28 رونه لګي ما سره کار کوي الحمدلله سنو او زو د سرونه ما تر دې سټریمینګ د پیسو ضرورت نشته دا زره شوک نکوم الحمدلله مال دومره راضي کزرا پلیټ فارم اوس پدې اوس پدې خین نه واما زما پروام نشته خدا زما شوک ته ګیم وکاله کا پبجی دی الا الا هم منډو په الا ویخو الا لاړو الا هوتو الا تندشو الا پارشو دغه د پارم سٹارټ کړی دی چې لګا ټیم پاسیفیک او زما پروام پدې نشته کما پسې دا وی او کما پسې دا نه ای تنکونی دی تنکونیا $200 بالکل په $200 زما ټوټل اے ټوټل پټه خبره ده تر کوم سکرین شاټ به تاسو شیر کوم په پیج او په یوټیوب او په فیسبوک کې زما $200 په $200 زخ پلی دار زخ پل خدا زما شوک ته کم سے کم درون کرایه دی ولا کې $200 زما دې په خوده قسم پختونه راشه په انټرنیشنل سټی کې د کمرې ته پوسو کې په 4500 ریال باندې دغه جې ټول موږ ته معلوم وکړه 4500 درهم چې کم دی دا دستا صرف او صرف د بجلی کرایا او د ویر په خوله کې زما د اخن اوس غوکه دا 4500 درهم غوکه دا غوکه دا 4500 درهم کې به ته بجلی خلاصې کرایا به خلاصې او د وبو بل به خلاصې 2,80,000 روپۍ د پاکستان جوړې 2,80,000 او هغه هغه مساج مساج خو هغه مساج مساج خو دې شي کپ دې دوبه کې سو کو سه کې لارځه چک کې تپو سو کې بیا مم نه یقین زما زه تراشه صحیح شول انټرنیشنل سټی ته چراشه صحیح ده بس اور کا صبر زوت یو بلڈنگ خیمه صبر وکا لګلری چې پرېدا پرېدا وته پته نشته دا چپی یار اے لا لا صبر وره کم سے کم ریسپیکټ ورکوي د ظالم بچو زره ته مې ز زما خپل سوچ څه دی زره ته قسم خورم پښتونه دا ویرم دلته ناشته ما سوچ څه دی تا ته پته را الحمدلله سنور ور دی یو زمونږ یو ملګری دی ملوارې دی الله دې عزت وکړي ډیر خالک ته منډه ترړي زمونږ الحمدلله ډیر خلک کار دی ډیر کړې مونږ سوچ کو چیرې زه قسم د خپل ځانې په دې سټریم کې ګورم چیرې داسې یو د کمزوري وروري کنه چې هغه بیخي لکه کاتل ګډه وډه کنه نه یاره هغه لاس ورکو ځان پسې رو کشو دی دوبه تا هغه به بیا ځان پسې بل کس رو کشې دی دوبه تا اب ځان پسې بل کس رو کشې دی دوبه د دې پښتون نه تاسو کاخه پښتون نه دا د په دوبه کې زمانہ ډیر زوړ کسته دلته کې چې یو بل لاس ورکه کنه ملګری چې کم کمزوري روچته ځان سره وغه خکیږي غبل روچته هغه خکیږي غبل روچته مونږه کم طرف ته سوچ کو او تاسو کم طرف ته سوچ کوئ لا لا یو خبره زه درته وکم ګوره دومره کسانه ته دی ویش په خبره وز در سم یاره دا کاته ونی نه کوي پرې دا دغه خبره یار پښتونه دا څه کوي تلالات نه تلالا سره به مانه مخ کې پښتونه تن نه ملوي ګوره والله دا اول ما سره ملويږي لا لا ودا څه پوس موتی ویټي خدا دینه پس د دینه پس ما سره یو تاورټی شته یو تاورټی چې زه سبا لاله شم فیسبوک اوپستا او پدې کې دا کم اپشن چې دی دا کنزلو مور شو کوشو خور شو کوشو لکه دا څه قسم ها کون شو ټیشو دا دا شینه بز ټولل تک را فیسبوک اپ اوپستا بلار شم بر خپل پیج به بین کم بند به کم په تم را زور را کشته چې دام په بند کم لا لا د بیرو په بند وې واړه کو زه به ونه وکړم درته وکم یو ورځ یو راغلې و دی لینې شیم ته نو یو غلی کلی و نه یک بای و سپینه خېټه ها نو ما پام نو سو ورته ما ورته مال تا سپنا ها ما غو د لالا انګلیش خو یا لالا د سپنې د غټولې کې پنده ولا کوي پرې څنګه دی خو خا ده
زرته خبره دي ورولما پیستا دي ورولما ما ته پتا دا زما په فیسبوک زما زما په فیسبوک باندې اٹیک شو صحیح شو دا سوکته ابرار یو منټ یو منټ ابرار صافه نامه دا کنزلی وک د سپی بچیا د ستاغه انسان پلارو غم استاد غ انسان پلار غ پلار مو غم استاد پلار د پلار پلار مو غم استاد خاندان مو غم استاد خاندان مو غم زما ورا زما په فیسبوک باندې اٹیک شو صحیح شو دا ما فیسبوک زل جیمیل او پاسورډ هم در کوما په دې لایو سټریم باندې په زیدل جیمیل او پاسورډ در کوم حتی د موبایل نمبر هم در کوم زما ایډی نان کیږي بغیر زما د اجازه تا اوس خوکه دا کړه کچا وکړو په دبي کې د چا په فیسبوک باندې هټیک څو نه نه زره ته خبره کوم زره ته خبره کوم زلال ما د افس کې صرف دونه معلومات کوم د خپل سر ور کا کنه موږ سره ادا خور یو سیس د دې سکیورټي جوړه ورغه مې صرف دا چیک کا چې دا ټیک شوی دا کم زنه دی په الله یقین وکړه وی پی ان استعمال کړی دی د پیخور نظام پدې پدې اېډا اٹیک شوی دی د پیخور نه وی پی ان یوزینګ وی پی ان سرور ته دغه کړې سرور یو جی فلا سرور بچین چې ما غوښته وکنه ا چې ما غوښته وکنه چې د 10 سړې په دغه ملک کې په دغه خپل ملک کې پراکینو ما نو ما پراکینو لشو دا تا ته پتر پختو بالکل صحیح ده چې ما غوښته و چې زه پراکینو نو ما پراکینو لشو دا داس ملک دلته سوشل میډیا رجستر اون اول اول ایوریثینګ دا اوس نه د ته یو چاته کوډم ورکه شیم ورکه نایق بای ار شی ورکه مکمل ما ته پته ده ما ته پته ده ما ته پته ده کی کوډ دیم ور چینج کی شی دیم ور چینج کی خو سیاپیس ته ولارد سی په 2 منټه کی ټول کارونه مکمل درته ختمه ده ته وای وای دغه د وخت دا پلانای کس ته دا کار کړه دی کار دا کړه هغه ټول ډیټیل هم درته را باسي ټوټل ډیټا زه پویم زه پویم مکمل درته را باسي لالا دغه رقم سره یو ور به سافیس ته ورته د کنځلې منځلې وشي دا بتول مکمل کې بند کو بلې لار ولا کوي اته دې نه صحیح هم نشه خو لالا اسې خپل کې یو شپلې خې کورز یاره یو خبره ده تو کوم یاره یاره ار سبس ټول چپشه ټول چپشه مړا لالا پرې نو اوس خورا ته ټول چپشه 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 یو خبره ده تاکو دا لالا دا الله دا قران مجید دا بیت الله دا رسول الله خاطر وکې پښتنو مړه یار ما تاسو ته سوي دي یار اې دا مسلمان بچو مړه بس کې یار یار لالا ما خبره وره توس خان ما دومره سخت په سر کې درد وکنه چې راغلم و مې کتو چې تاسو روم شروع کړه دا ما ته وډ کې راغلو چې تا لالا سره لانجه شوه ما کاوه یار ما خدای متباکه ما ور سره سچن مولانا چپړ پوله پټی شریک شوی دی یو بر سره به مو جنگونه کو مړه مکه وای یار خلکو ته بانه په کار وی لالا او بس دوته ځان اے لالا نن سبا پښتانه سره کم دی یو بل سره ورچې په لایف سټریم درته وایم درې کسان دي نن ان فرند کړه ایم بیا زه په پرسنلی کې زتا ته په واتس اپ کې لګم دې داسې کار دی پرې دې راکړه وای د تاسو مال د هیڅ قسم نه و نن یې قسم د فرند کړه ایم یم یو کسان په ولا بلا نه یک وای زره ته مې اے زره ته خبره کومه زره ته سپنسري سپیشلی سپیشلی زره ته یو خبره کوم یو منټ مال یو دوه منټه راکه ټول چپ شیخه پښتونه نن بزدې سره یو سو خبره ډیر امپورټنت منس خبره دی هغه ته شیر کومه ښه اوکې دا مې کو نه مور بن کې چې صرف تاسو یو ورې دی موري زلګو او بالکل ما چې گیمینګ سٹارټ کړی دی هر سړی ما پسې خبره کوي ولې ما پسې خبره کوي مین پوینت ما به مخکې وته جواب ورکول او کنزل به مو ته کلانجه به مو سو کسری مرانو کې ته ما غر سبن کو دی دا سوچو کې یاره پی ٹی جی چا پو یا کو دون سوچ سمجھ والے انسان د سره سوک ته چیر دیو سٹریمر سړی ته لانجه نه کې دی ځان سره ته ساتي به سو کو ټیک ټاکرانه را ملګری غزان سره وته به چتا سو بداسه کوي تاسو کوي تاسو ا ټیک ټاکرانو ما پسې میاش یوونی مخې کنزلې به ناګانه وکي بیا موږ ټیک ټاکران دي ما سره گیم کوي ډیلی ما سره گیم کوي لالا سنگ او لالا چې څه شوی دی غول مخولې تر نه پوري وي لالا چې څه شوی دی غول مخولې زړګو ز دومره غلط سړی نیم چې په کوم انداز تاسو ما ته ګوري زه د تقسم خورم کتا سودا هر ځای سره تعلق ساتي او تاسو ما سکه نه استه کنه او ير مړا تاسو زما دادا تندیخ کول نه کو نه دا تاسو دازو د سټریمینګ دنیا جدای
سټریم جدا دنیا ده. ما پسې چم چم بدل زو سره ولم د چ سم کړي ما ته ویل لالا د بل دغه وسوسې وي څه شوي دي مې روره ایس خبره نشته انجوي کوه جاست اګنور. زمونږ یو ورور بل نومې نالمه بدلګي هغه هم کنزل به ناګانو کو هغه هغه بیا میسیجونه او دا منتونه چېره څه شوي دي ګیم کوي راځي روم ته راځي نه نه پورې ما نه دی کې کړی نه ځکه کوم سو. دویمه زره ته دام وایما چې زه $200 ته نه یم ناست چې زما د ټوله میاشت کې زه به $200 ته ناست یم مرګه ماله د فیسبوک نه ډالرې راځي زه دا د شوق نه کوم الحمدلله ما سه دومره بیک اپ شته چې زه خپل کار روزګار مې دی الحمدلله زه هغه را سنبالولی شم هغې کې لګیا یم دا زره خپل شوق کوم جګره صحیح ده چې زه فیسبوک ټیک ټاک یوټیوب بولې چلوم زه به په ټیک ټاک بلو ټیک لم انشاءالله په فیسبوک به بلو ټیک لم انشاءالله او یوټیوب باندې به انشاءالله تخته اخلم تخته نه یو لک چې برابر شي تختې او مړه چې په دغه تخته خو مړه چې کمې نخرې بکو دا زما یو شوق دی کنی زه تاسو ته یو خبره کوم ډېر سټریمران به تاسو لیدلی د هغې په لکو باندې پورې وردی څوک وسه مینه نه کوي څوک ولا دغه نه ورکوي تاسو ما دومره تنګ کړې مړه زما د خولې نه کنزل ولي وباسه یار زه د مسلمان نه یاره ای زه یار ای زاډو لکه مثال کې تور باندې ګپ په خپل ځای ګپ کې یاره لالا خوړ کې غول کوه دا وکا هغه وکا داسې وکا هغه سې وکا وای وای مړکوي مې دوه ملګري راپسې دي تور سترګې جادوګرې راپسې دي او مشهور نوم خو هیڅ په مشهور شم د یارانو چې خبرې راپسې دي جګرانو زه ته دا وایم ما در نجار کې زه به دې ته سوچ کوم چې ورګه ما ته بس مثال کې تور باندې نایک په ما ته یو زر ډالر وویل لکه فیسبوک کې لکه زه سټریم کوم لکه ټیک ټاک کې باز مری راځي لکه په یوټیوب کې ما ته $100, $300, $500 سوپر چیټ راځي هغې ته وایي اونلی ارننګ آن یور سوشل میډیا and alhamdulillah I also working on Dubai Abu Dhabi and I working mobile shop and internet and alhamdulillah I have everything also everything good alhamdulillah but you don't dakhinni well me because my blood pressure is up down my blood pressure is up down خوښ چې د دینه پس هم نه پیګم الله مو آباد لره بیا مو مل آباد لره خو دا سړی ته کنزل مکه وي دا غریب مسافر دا وسړی له کوره چې در بدل و په مسافرای کې د خین در و ما په مسافرای کې دوله نیم خپه شوی دا سب تر کې لرم تاریخ باندې درځم یاره به دا ایونت کې کار تر کوم وای ولا خو ایونت تر سره دا لکه دا ولا خو شاید پښتنه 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 کزما تاسو یې چیر لالا غلطه کړی دا نن د پدې سټریم مې I love you ټول زما پښتنو ورونو مې مجبور وای پښتو اردو برا شروع کوم زه ته صفاوې ما سره چې مجبور زه چې انسان چې مجبور شي غل لازم قدم اوچتای کنه زه تر اوسه پورې په دغه پښتو کې لګیم تر نن نه پورې مې دا نه دی ویل چې مېره غن کې ټوټو مېره دغه کې ټوټو کنه دا شي نه زمانه نه کیږي دا شي نه مان نه کیږي اما برادر دې مادر نجار کې علي ما ورور دې ها کني غړ غټ یوټیوبران دي چې په ملیونز کې سبسکرایبر دي ماته وی صرف پردو شروع کا صرف پردو و چې راځه سټارټ ټیم د کشن سټارټ اوسه صرف سلور میاشتې پس ګوره وې تاسو رب ته داسې انداز کې ستا وي اردوم په جدا انداز ده نه زه ته وایم مړه یار ک ما نه غلطی شوی ما په غوړ یار ما پم کې یار بس اوس هم ماپ کې کنه یار لالا مکو کنه به جاړم پیار عشق او محبت کوي سکه سکه پیار وکي ظالمانو په صدر دی دی ما دم جړا رزي کنه و د سره خو دی دو خبر سره خو غا ساز ویر به جوړیږي ټنګ ټ ټ ټ ټ ګت ګت منډل ډنډ ډډ پروم جوړوم دما خبر اوره پروم جوړوم پروم به ورکوشو او خپل حساب کتاب د نن نه پس پټول ما سره ورور ولي کوي او ورور ولي پختون ولي او ورور ولي کاری ونه وکړه په سره غم زرتوم زه خپل ځاني خپل ځاني یاره ولا په بالله زرت رزل نه وې ما یاره
مالا مزانا راك يا رجل زتا سرا غلطة خبري وكم يا داسي كسم سا او دغي وتا سوالي دون ما تنگوي يا ر نايكا يا تي نكا يا لالا تي نكا يا تي بري دا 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 اخري خبري خو ټيك ټاکرانو ته مشوره ورکوم دا اخري خبري شدي دا نه چره کار اوکي سره دا مز کوله غوي خمازدار برابر وي براش ټيك ټاک باندې ولا دا نايك باي خلق وای کنه پختونه خلق وای زما تقریبا الحمدلله ان شاء الله چې دې ورونو سپورټ د څلور لاکه بم په فیسبوک پر شي کنه والله په بلغه ما صرف فیسبوک ز سٹارټ کوم صحیح شولا از یوټیوب ته بار بار کوم چې خدای پاکه 4500 کې ولاړ دي 14500 کې ولاړ دي یاره پور پره کې زما دې یو لاک ته دومره ساډوبې ده دومره ما دې ته لینک نه لګوم زه دې ته ولې زوې مې یاره سند په فیسبوک والے ورونه یاره مایند ډیسټرب شي اوس پینځل اوس ضرورت سوره پاتې دي تکلیف وته نه شي قسم دې خدای ما خپل نه سوي زه مې یاره لینک وته نه لګوم تکلیف وته شي اوري پدکه وجا نوم یو نوم دے روزی پپ گوگل کیم روزی زمونګه یوټیوب سبسکرایبر ټول سیوا دي زکه پی ٹی جی گیمنگ باندې دوه درې چینل دي هغه نور باندې ټول کاپی رائټ ورغلی دي هغه چې سونه پیسې جوړي مثال کا هغه لاک ډالر هم جوړي هغه به زما اکاؤنٹ تر ازي هغه ته بنزي در فیسبوک اصول دي بل اکاؤنٹ نو ګورم چې ډایرک وسنګ ورزو دلته نه تولګو لینک ته دا لینک ولاګم زده غبل زبل یو ما بل موبایل غسته غو کې منو غو یوټیوب غو جوړ کړه د دلته نه بو ډایرک ته دا لالاته د پخې او چټ کوي توبه خدای دا لینک ته دلته او چټ کړه غو ته څنګه ده شی وګورو صبر وکړه د یوټیوب لینک به زه درکم یو منټ چې اوس دلته کیم ولاګو دلته ګوراله درګې ته خو بزو کنه ویر بای به منس کې کینو خو ویر خوست ګور ایونت خرابېږي ګور دی ویر ایونت خو د ماده لالا ایونت به دی ویر د ګور دلته کیسه زره ګډي وډي دی نایګه د تافیاګه نه نه بس به پختون به بس سید ویر به تاسو ربه خده به لالا خو ما قبضه کړه دا خو به زه به هغه خو تا ویر پوس واست هغه خو وای ویر وای ته ویر پوي شو یو بل سره دلته لالا خو لالا ما سره لو وس کړه واده کړه دا نو ته تاسو ټول غو بیا لالا ما تر نه زیات نو مولا لالا خو چار تاریخ ملاقات تک خیر تاسو ته درو دی غو ویډیو کال څنګه یا سل کانو لالا صحیح والله پختونه خپایما والله پختونه پاسه نه بساته لالا سره ها نه پدې ډېر بونې دونې جوړ سره نه کینې ها ضرور کنه پېګه تا ورغه ودشه ای و راغه ولګېدو ولګېدو وګوره ټچ کیږي هغه دا ولګېدو ټچ شو داغه د لالا داغه چینل له قربان دکه یوټیوب چینل له داغه دا زدا هم نه لګوم هغه په دې وجه چې زه متاسته تکلیف در نشي یار خدا ټیک ټاک والے ورونه دي تاسو ته پته نه د ماده ټیک ټاک په پروفایل کې سبسکرایب اپشن دی داغه دا ولدا سیدا ډایرکټ لاندې سبسکرایب ختم دومره تکه دی یاسین لوی یو جګر لوی یو مادر نجار کډیر مننه مستکه دی یاسین لاو ان ریسپیکټ لالا غوته می ور وړه دا هغه تخته تخته وکړه درګی واقف افرید 3 هغه وی یار په یو لاک باندې تخته هغه ته می پروګرام برابر کوم دغه دغه نایکا ما وی دا کورسای نه دا د بده دینی مینا بیا لک داسې په سیټ کما او د سر د پاسه به دا سره ولم په دې ځکه به ولګوما دې ځکه بنه کړ لالا الته کې به یو خ مضبوط غوندې ورته یو چین والی نه نه دا سې کارې مې چې را کورسۍ لکه شاته شي برې کوم بیا را دې خوا کوم دې زه ولګوم دا بدل ته ولګوم دا تخته دې ته مې ډېر غټ سوچ کړی دی تاج ته جوړای ک څنګه چل کای دا بیا زه درځم دا شوټینګ بیا زه درته کوم ته غوا بس صرف سبسکرایب خبره کای ګولد ته دې رسې ګولد ته تماشا کوا هغه ته خو مې دا پروګرام کړی میچ را کورسه نه دا دا سه دیزه کې دی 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 دیزه کې کټ کی او داسې وطن سړی لیک یو چته کی او بیا داسې کې مستقید لو یو جګرا او بیا داسې کې دیزه کې ولګې دیزه چې بالکل د دې سر سر دی نه لګي لکه بره دیزه کې دا کیمرا وته ور بره کې بچ خلک هغه شی ویني او ستا ویخته ویني او سترګې دی ویني بس تاسو ګټه کوي لاله دا تخته دا خلک بیا وی وی دا یوټیوبر دی خلک وی دا یوټیوبر دی صاحب خان ثانک یو یار شو کوم وکنه ها بیا خلک شو کوم یغه
نوی یوټیوبر دی یار تخته واخلې ها پښتونه بیا خو به زه یوټیوبر شم مستقه دی اسن جی جی انشاء الله انشاء الله مړ ورور انشاء الله مادر نجار کې نا چې کله یوټیوبر شم پښتونه بیا چې سلام کې نو بیا به سلام څنګه کې ها لوبه کې به انتظار کې السلام علیکم ورحمۃ اللہ وتعالی وبرکاتہ ان جانب وګورا ان وتستر کونه دیوغه نو من زبان نوم لا پرشوینه د نوم پرشوینه دی ته دغه کې دنیا د کوس چین چین کې د سیکلا کی څه وتاو کا د سیکلا کی څه وتاو کا پختنا سلام کولو زما ور زما سلام بکو صبر صبر دس سلام مستقل لو یو دس سلام بکه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وتعالی وبرکاتہ ان جانب غلے یوٹیوبر سے پی ٹی جی یوٹیوبر سے یوٹیوبر سے پی ٹی جی یوٹیوبر خابل غنم نہ کہ خلص اوس تا تا چادر تی تا ورتی وا پی ٹی جی نہ یم اغه یم غنم واخل نہ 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 تچ بیا مات سلام کہ تب اچ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وتعالی وبرکاتہ ان جان پاگل یوٹیوبر سے پی ٹی جی سنگھ ہے یوٹیوبر سے سنگھ ہے یوٹیوبر سے تمہارا مسلمانی ہے خان بھائی تمہارا مسلمانی بل کار بدے نہیں کڑے کانا پوڑے کی نہیں بات بڑا کیسے ہوئے خبر ہو رہا ارے کیا یومن یومن کس ہے تک دو بے کی چوم کرنا اول بدے ارور پرتگو باسی بیا بدے کمی سو باسی اول بری با سر چیک بیا لاړه ملته اسپتال ته بوت می تراشه کنه وی دلته کې دا اول ته پوسو کا تیم تیریږي مې خزا اسپتال ته لاړه منو غو چې پخت خزا وا پختنه وا او ته مې وی دي چې میډیکل سنگ کوي بس یو پر ور بشل ته پارم دا دغه کې پیسې بجما کې بیا بلار شي خو وینه بن نو اخلي بیا بلار شي اکسترا بو کې مې سیدا خدا دینا صبر خو کا کنا صبر خو کا کنا دا چکل الکان دا کس دا کار ما سر شبی دے خاص سن تا پوسو کے سڑے ہوئی چے اول کر دی شی کسی نہ مخ کے دے میڈیکل لا ٹائم چرانی دی شی ہوئی چ لالا دا سے کار دے او یو جنے برازی دا یو لاس پل نیم چیک کی دا کر نیم وجود بل یو جنے چیک کی دا نیم بل نو مے خبیا بیا بدا غینا پس وی ڈاکٹر راضی رسول شاہ بیا وی ڈاکٹر برازی هغه بستا وی بیا بواسیر چیک کوي کنه وی دسی بوک پښو ته بواسیر بده چیک کوي بیا برازی ستا میډیکل ستا میډیکل شو یاره خو چې لاول خو کمرې ته لاړه ما کنه یاره خو چې سپه دی خوله راتلا غل کانو ته وی دا چا چا راته دا خبره کړي وا بیا چې کله هسپتال ته لاړم بیا مې یاره دم خمه چرته دا نه چې کول را له وګوري بیا مې یاره دم بیا چلتا کاغذ می اوړو دس خطر اتاو کو لاړم وینه اوخ کا چلتا ایکسری وشو به ډایرک مخامه خور ویو زب در ډایرک شاته می کتلی نه دي شاته می ولاکه کتلی او تخته دا شاته دی کتلی ولا نه به په پوش اپریشن شه رسول تر غای دی درولېګا درولېګا یو خبر زو سپختنه در چوکم تا کانتا خبر یو کړی تا دی خدای وګی پتاي کمیس نو کی خدای وای یاره قسم مره په خدای کچا کمیس اوخ کی کافر وای نہ میں دو اگر مشین تا تا غیر صرف غاڑا میں ور کو اس چری اوخ کا
ایڈ دا ریڈ رسول شاہ تنہا ٹک ٹاک والے ورونو تاسم ضرور فالو کے پ ٹک ٹاک ائی ڈی را لے گلے دا پ فیس بک کے دا دے ٹول فالو گئے زر فالوور ہی ورتا او ٹول وتوری کے ہیش ٹیگ ہیش ٹیگ ستر کو نے ٹول بوتا پ کمنٹ کی لکھے نائک بھائی ستر کو نے خبر ہے لالا و اول ور کے گیم چالو کڑے و گیم سٹارٹ کڑے و بیا و د گیم نو وز داتی و د بند را وتل و د بند کورس لری و تنیا تا ویدس راز دم رو خوجے گما محمد اویس ویلکم و ون روم را سرا واگ لا لا رخنیا و و ویرا ویرا ٹک ٹاک کے میچ کو لا لا دم و خان د لا و نشتا قسم د نکی گئی لا لا تازائم تو فور یو ون یو ون کو لرا سی سی تر ڈباو ما دینا اے لالا دے جواب راکا ہمیں وہ ڈباو والے ہاں انٹو فور کی دے وہ ڈباو ما غلط الکانو دالک دے سر پر ٹک ٹاک کے فالو کے ہاں ٹول رونا سر دالک پر ٹک ٹاک بانے فالو کے یار ہاں خبر ہو رہا ہاں سنگ دے خیال دے دسو کوئی جس سنگ دے زا بل خو پاشوی دی زا بلم پاستا زا لکه سو کی وے دا شے وے پر پایلی وو لا لا دے بیا اے برا ر لو یو مڑا گیم نہ موڈ ہوا تو یار قسم دے کھپے اے ورنو زما سرا خبر ویر تدی سرا خبر کم وے زما زلگو خبر اورے دس کارو کے کستا سو خوخی او تاس وے چ تاسو پہ سوچو کے نو زبا خیر دی اورز دو پار مکمل دا سٹریم پر دا میو دو اورز را پار تاسو پہ پورا سوچو کے کائنڈلی پلیز گیو ریسپیکٹ اینڈ ٹیک ریسپیکٹ ہا گیو ریسپیکٹ اینڈ ٹیک ریسپیکٹ روم تب سے در زما لا ڈائریکٹ در پس خلق در لگو وغتا او والله پ 2 منٹ میں ولا کنا ایک بھائی ہو جے 2 منٹ لا تو صرف تو صرف ال تک چیٹ خلق کو سر دا خبر ہے کہ در سر لو بھی کی چدان نہ کسان ولاڑ دی دو تن نہیں چہرہ ز سبان رزم دو نہ خط تا پوس وک چہرہ ز سبان رزم ولی منگ تا بتلا لا نن کا 15 منٹ اندر دا وقت سوای و ما خا ولی والله بلا ما زنگ سی واگو پو خدای قسم دا وسی باور کی گیا 10 منٹ اندر نہ وقت سوای پو والله بلا ما اے یوم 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 منٹ یار یہ ولکتے ڈیر زیات محنت کی یار پر فیس بک کے میں ابل اور از سے گوتے والے یو پختون لکتے دوا کا وچ مال مخیل راشی یار غ باندے خو یو نری خون تک چکر وا ما یار یار یو ډیر خالق ته یار دومره خنوم یو یو منټ سنم یو لا لا دومره سیګریټس کی هغه ته پوښې سحر ناشته نه ویاد چې سی خوړې دي صبر ډیر غټ مهنت کوي هکده ما نشته لایف نشته لایف نشته پختون په لالا باندې پام دی نه لا لا ولا لا خورا په دوستورو کار نه دی رسول شاه ګل خورا فلګ ستار رسول شاه وخیا زورتا کی لالا وټونو تو داریا او لالا وټونو تو داری خپل پارٹی جوړ کړي د حیا صدر ها پختونه دا لینک دل در کوم کنه دا لیک په فیس بک سټریم کې سیدا زینب پیجنم زما سره ډیر زیات خیال زما زه پی پی خي پی جنم امنا چې سمر رونه یې کنه زرا لینک صرف لک ساتله لګوم لک ساتله خو چې سمر رونه یې کنه دا والے لینک مولا ګولو ښا ما سره دا نایکم ولاړ دی خو نا نایک ټول پی جنې تاسو خو پولو کوي نه پته نشته چې ولې دا لینک ته ښا دا لینک کې در کوم درې ټک ټاک دا لینک مې در کړی پلیز دا لیک د سپولو کې ښا ها
د تمو چې کله روم سٹارټ شي نو هغه دوران کې راکوه چې روم ډک شو مونږ گیم سٹارټ کو او لګ ورخوک شو نا هغه ټیم بیا رونه الحمدلله دونه چې په یو سکند کې دل پوره کوي او د غم د ستره کونه ستر کونه دای لنګ ته ها زینب په جنم چې هر څوک د غور شي په دا اواز به د شپې وګورو دا څوک دا نوم مې د تدارکو د محرور گیمنګ د کچی ده والله كذا يا بيجنم چه دالك سوق تي خان والله لايف ده ام سترو يوغي لايف ده لا لا لايف دي لايف دي لايف ده اه داغه دي لايف ده او داج لايف ده دا خون پالو کلا لا را فور ودان شو مو طرفنا دنشو بس کی سخ لاسا سو ورور نو ات سکو ته موږ په یو لايك او د پالو را باندې بچ شي کم سی ورور ریس گیم وګ پرې د لکساده پرې پختونه دا کس کو لایک کوي کنه سړینه بار بار خطا شو لاله هغه خطا دی هغه نشه وران دی هغه دا شی ورخ دا ودا ها او victory belongs to us. Utawali kai PTG PTG. Mala PTG ke hua yaar PTG na ma da kin. Lala. Hey lala. Yo kas link tar kama. Tapos pa ki na kai. پنکې زما د پاره اته د پاره عمر مونږ هر څه وکړو خو ماته بیا وایې کنه مله چې تاسو خوشاله زه خوشاله مې جګره چې ته خوشاله مونږ خوشاله لالا دا اوس کوم کار نه دستا وکړو دغه یو دوه ګوري یو حقیقت خو به سره وایو دته ولای کتر واده ته وایم دته وای ابدی خیر ویره د یو چاسي چیپ وسکی کی یو سړی شي وکړي دته وای خیر او خیرات ل دې کسر دا وستا دین کې ولا دا کسان ورلو دا کسې پالو کو یا لایک ورکو یا شی ورکو ولای دغه بدی خیر دا دای خیر لکه د جمعات کار سی وکي وس خیر ارڅو کوي خو ثواب چش کړي دا د جمعات په کار کې ل یو چا سره کومه کول مرسته کول دا کسان ورلو لایک کو پالو کو نو دا ډیر غټ خیر د یو ته بخدا پاکي وروځي جن ورکی ویر بای ها دا ګور ډیر غټ کار د کوي سړی سوچ وکي نو خو دې موږ دا پښتانه دي خلک ته تاسو سم درته وسی یو خدای خو ورته پی الله دې تاسو ته مجر درته بالکل بالکل مساله دې الله کامیاب لري خوش او بالکل هیڅ څوک دې بل ته رزق څوک نشي وړای زره ته خبره کوم زره ته خبره کوم ګوره چې تاسو ما سره مینه او محبت کوي کنن زما زدون دغه زړې نه مزبار چړي منډه ترلوه ما خبره تا کوم کنه لبه ان ریسپیکټ دوی ما خبره دادا ټول خلکه غول کوي سیدا خلکه غول کوي نمبر 1 نمبر 2 او نمبر 2 یو منټ راکوم لا لا غول کول خو ګران کار نه دی خو خور کې صفه کول او ترتیب شته کلوټه درنم درپسې بیا لا لا ته بجر نیټر لګو وای دا ایونت ډیر غټ ته ادوین چې پای په ورته لګو ویرا ولې په لټه کار نه کیږي نه نه ګاډي نه دي سي سرویس کوي یا چی ده په خو زسه پاکه او ما په خپل لیوانه دی په خبره وای ایر وای دا شی مکه دا سړې مې ډیر په مشکل رضا کړې ګوره ها یار نایک ما ته ولاتم سوران وران کار سم ده ما یار دا څه په لامه ته سوران وران کار والله قدر ما درته وای لالا دا پختون سی یار لالا زو لالا لالا ما ته یار چې ته تډر خالکی موږ په سبا چیرې پولیس ګرځي یار موږ هم خالکان وو ته خالکان
لا کنزلی نپرتون دی چا مور خورتم څوک نو سی ورسی دای نو رسیږي خدایشته خپل خلم سره خدایشته اے خدایشته دا نایک رور دلته ولار دی تم ولاره پختنه صرف د دې کنزا د وجخه زمو مشرانو صرف دا کنزا پک شوی دا صرف کنزا د دین چا غلو روانه د کنه لا به ختمیږي خو دا تیر شه دو شینا خبرې برې او ما ده ترا لینک کولا گولو او طول ورشه و تولی که خیشتگ بچه بازین ده چیت قسم ده ده خو ما پالو کرده ده دیتا خو ما ده کلیم ده پول علیکان ورسره طول ده کنی طول ورشه وره دوشی نه تیرشه گوره ویدیوگانه در پسی نوری به چڑاوی غریبیار آیدی دیرا که غریبیارا وره منا غریبیارا که آیدی پا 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 کومنٹو کومنٹو که ده کسری آیدی بلکش غریبیار آیدی دیرا که مادر نجار کلا دا سو کوئی ویر سو کوئی بے غیرت خیر پریدہ مڈا للا سو کوئی زمان چیٹ کی دی یوگو نصفی کے لاؤڈ تیر کم دے کم دے کم دے مادا خودیو نم مڈا پریدہ جاویر تو بڑی عدل للا دیماغو خراب ہے نا نا اس کا برم نشتا تا دے ارسا نو ملی دلی پریدہ لگا ایڈی را کمالا غریبی آرہ ایڈی را کمالا غریبی آرہ ایڈی را کستر کنی ویرا پا دی شیانو باندی اختاب کورا خوال اختاب دی سپیس اخلانا مردارا مخا مخ دی راشی و دیو ایبیا بیو منو گورا یو سڑای سوای پاکی جامعی اغوستی او آغا کردائی موینی و انزک موینی نو بیا سوڑای بیدی باندی پیکس دا او بو کما تراوشن دلسی و دا جامعی مرداری گل مز نور سرکی نو باید دا اغوچ سڑای لری دا دی غاپی تر بیگا پول دی غاپی ولا که یاد تکم سی ورو را یاد در طولی شتی مولا دی وسمات کنزای گو که کانه او خود ما یو شتی مولا کرا ورسی که خواده دی خپلی انسانیت تمیز یو چا تا خدای پاک ورکره ایسی مورو پلار دی تمیز ورکره اگه پر تو زوند ولا که چا تا کنزاو که تراکم من پرده الکه زرت یو خبره کو ممنا زمانگا یو خبره تا کومه زر تاسو را واده کوم و تاسو ما سو واده که یو میاشه پوری تاسو با بلکل مینه و محبت کوه بیخی او بلتر با گده وده خبره نکوه دا چه سره گلتا گلتا را سیده دا غینه پس تاسو گوره استاسو تو سون رسپکت سون مینه و محبت دا غا پختونه تلک زما دی یوتیوب تراشه تلک راشه یوتیوب تا دی الک تو زس جواب ورکم تو ما تو دوه ارکانو فیسبوک والا زمان یوٹیوب ده تشتا زمان یوٹیوب تلگراش پیٹی جی گیمنگ تا صرف دا کومنٹو گره دل از سری پلی ورکم تاسو فیسبوک کی رونا اکثر وی وی دادی او دادی دا وی دادی او دادی زمان دا پارا دمان دیماغو که در پارا یو دیرا خیسته یو دیرا خکول کنزا دا و تا یکو مخو صرف تاسو تا یو خیما لالا دا پیٹی جی پیٹی جی گیمنگ پیٹی جی گیمنگ پیٹی جی گیمنگ ولیکا تما ته صرف دا وای چې دلک د پرما سره ډیر یو سپیشل کنزا دا یو ډیر سپیشل کنزا دا یو ډیر دا دراله اوس وسره سوکم وکم متا نا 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 بس لالا تیر شه بس نن ولا کوټه پوره شوه دا بس تا نا نا ګټه نه بې عزت وی کنه لالا نو بس بریګ دا بېلکل نه ګټه نه کوي زه تاسو سره په ګپ شپ کې لګیا یم اصل کې مثال کې تر یو سړی وایي چې زه راشه د کنزلو کچ راشه دته دې ځای کې دا کار وکړه لرې کوی نه مړه ویره والا قسم په خدای د غو لایق تیاره ما زه لګیا یم یاره اوس ته زه خبره کوم زره ته اوس خبره کوم زره ته اوس خبره کوم ښه زه سټریمرانو خراب نه کوم اوس څه کېږي تاسو ته پته ره اوس پښتونه غواکې دا کم کیل روان دی کیل درته وایمه لږ صبر وکړه ښه زمونږ خپل رونه دي چا پسې خبرې نه کوم منافقتوب را کې نشته هغوی اوس څه کوي د هغوی مین ټارګټ څه دی غواکې دی پښتون سټریمران چې څونه پښتانه سټریمران دي چې هغوی اونلي صرف او صرف اونلي پښتو پروموټ کوي پښتو پروموټ کوي ادر کومه کمیونټي چې ده هغه ټول را جمع شوي دي ټول صحیح شوله نومونه یې نه عالم ټول
اغي بیا د یو سو پختنو سریمران سره یو ځای شوی دی چې اغي مکس لوبه کوي کنه مکس مکس جبوي اوس دی د پختون چې کم سټریمینګ کوي پختانه چې کم سټریمینګ کوي دا کم چې صرف پختو وای دی ډیفریشن ترا ولی چې آیا راشه مونږ په دې باندې یو د څه قسم تجربه کوي چې دا پختو ختم شي اوس غوږ کړه زیما ز الحمدلله زو ډېر ستر سینه ده زما زو ډېر ډېر دغه سړی ما زما دې ته پروا نه دا داوش نه انجوای کوه دام ده ته ستاسو زه خوښیم اخله وسخله ویلکم دی زم نه خوم بل رورم خوښتې هغه لځې کینې وته تاسو خو باسم دا استعمالوي موبایل خو تاسو استعمالوي که ماته نه کینې بل ته به کینې خو په مینه او په محبت د دې ځای کې ماته کیناستې لاله السلام علیکم خوندې در نه کوځه تا نه څوک دا تپوس نه کوي چې ته راغې تا سلام واچولې ته لاړې ولې لاړې ستا موبایل دی تا سره ستا د موبایل له تا ورټې ده ته چې کم خو استعمالی هلته استعمال کړه استعمال دې وکړو مزه در نه کړه بل طرف ته لاړ شه بل ځای د استعمال وکړو مزه در نه کړه بل طرف ته لاړ شه بالکل دا پیری لایک سی کدی غم زړنه یا غم ورکوا زره تک سم خرم زچ سټریم بند کم زچ سټریم بند کم ها زلک سات فیسبوک کې صرف نیو سټریمرز اغه بند صرف یو چکر و دا غنه پس واپس راشم دا گیم کومه په دې موبایل دا گیم کومه زره تک گیم خیم ها میگنتی پریټی نامه دا گیم کوم دا یو رګیو من دې کیمرا کې ښکاری مو کنه دا گیم کومه میگنتی پریټی نامه دا کم سے کم سلور گھنٹے زدا دری گھنٹے سلور گھنٹے دا گیم دیکھ دا میزائل دی دیکھ دا دغه دی دا میزائل دی دا بده دایره غونډه کې دی او سوري غونډه کې دی هغه به ګرځي او دا میزائل او پکې راځه مکه هلی کاپټر اجازه نو ډز او غپو بد بیا په شروع اچ زدا گیم کو الان کې ترننه پوره دنیا لیکل ترې به درا جا وکړه یو دا گیم کوم یو منټ دا لکه نن پوي کما دینه پويږي یو 3D سنایپر کوم د دې گیم نه غیر ها د دې گیم نه غیر یو دا گیم دی یو 3D سنایپر دی یو دا دی سپیس شوټر یو دا گیم دی یو منټ دا یې سپیس شوټر یو دا گیم کوم دا وینې دا دا سپیس شوټر دا وګورل کم ځای کې لیول روان دی یو دا گیم کو خوان راکی سټریمونه ګورم ډیر سټریمونه ګورم خوان درا کو کینم دا وا سلام و سره وکم مینه محبت اوریجنل یا لکه زو ته ما اوریجنل الکه دا دی هغه زو ته ما زو اوریجنل مو بیا پوښ چې او یره دا خلالا دی سیدا دا غینه پس چې خوان درانه کو دو درې منټه ته بیا ته لاړ شم دا وته نه مجزه لاړم یا ته دا وکیا هغه یا برو موبایل ستاده استا مرضی دا استعمال ہے نه استعمال ہے حکومت کې بد کې غطا پورې خبر کوي خبر اتاو کوم نو ما ورونو گیم مزه نه در کوي ګوره مې زما سټریم مزه در نه کده بل در نه کا ځان له مزیدار غونډه کې گیم را ډاونلوډ کاغه کاوا پښتنه غلطه خبره خو نه کومه نا نا لا لا نستا یا یا دا شي نستا لا لا مو څه درته ویش ګور ار سړی څو وای داغه خبره دا وای څوم سړی ودا کوي خل علای و بل پختن نمد چ کول ار وی په دا یوټیوب کې سدا د دې سره کم سر دا بده کوم لکه دغه د ټیک ټاک یا د دغه سٹار مارک وای نه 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 دا سې حساب نه زریو سپم فیسبوک چې ده کنه واحد په سوشل میډیا په پلیټ فارم او کې د ټاپ نمبر 1 پلیټ فارم چې کوم ده په ارننګ کې چې تا نه پیسې نه کټ کای کنه لکه چې تاسو ارننګ کې کنه پیسې تا نه کټ کای نو هغه د فیسبوک چې فیسبوک یو سنتوم تا نه کټ کای 100 په 100 تا ته ملاویږي مثال ته ماته وې لزر سٹار وې کنه ماته میاش پس 100 ډالر ملاویږي بالکل فیسبوک کټینګ نشته یو ټیک ټاک 50% کټینګ دی یوټیوب 30% کټینګ دی پس سلو کې دیرش پیسه ده خو هغه دیرش پیسه ده کټینګ هغه تا ته نقصان نه دی ویولې مثال تا ټول میاش لایف چلولو کنه نه ستا د دې لایف کې چې سونه خلکو دا کتلې دي داغه وقفو پیسې تا ته ملاویږي صحیح شولا تا ته د
وقفونه لکه په اون سټریم چې تا کوم وقفو چلی دا غی تا ته ملاویږي په پر کې ویوز چې لکه تاسو لایف یو 1000 ویوز نو وړي د په لایف باندې تا ته ملاویږي 12 13 14 درهم صحیح شو لاسونه 12 13 14 درهم 1000 ویوز باندې چې لکه ته په لایف روانه 1000 کسان تا ته ناشتي نو تعالی هر 1000 چې 1000 لکه اوس مثال 3 منټه پس 1000 پوره کیږي ویوز کرا چې 1000 کسان ناشتي نو د دې تا ته هر دغه کې 1000 کې تا ته 13 12 13 14 درهم درکای صرف د دې د ناشته یوټیوب صرف د ناشته بیا مقصد ما دا پختنه کوله د گیفتینګ ورته کیږي کنه ورته کیږي او کیږي سوپر چټ کیږي سوپر چټ دا چې ته د خپل اکاونټ نه مثال ته اوس دوبه کې نو ته ماته درهم را لګې شي کسل را لګې شي ک زر را لګې استا مرزي دا هغه تر را لګې شي اې کې کټینګ هغه سره کم بیا لګل کیږي هغه ته ورشي چټ تا کم ځای کې چې ته کومنٹ لیکې دې ته به مخامخ د اس د ډالر نشان جوړ کړي اب ټچ کې ایک بھائی یو بھائی سپر چیٹ یو بھائی سپر سٹرک اس دا سپر چیٹ او سپر سٹرک کی دا مسئلہ دا چھ کم یو کہ دوانا سید خوچی بس کئی یہ سوکو خواہ جا ما دا پختہ نہ کوالا اینی سی ما ویش اس پہ دیکھ دا شئی کی گئی نکی کی گئی سرکا مسئلہ دا ایدیا والا خدا ډیر لکانو ته پته نه لکه څنګه ګلبدین ته نو غوي په ما ته خپل ولا کو نه و بیره بالکل زنه نو غره وای لکانو غریب یار را تا غدې شعر اولې ګلو کنه ته وته وګوره غریب یار را ته یار ور دی ودانس غریب یار په یورو شو راځي غریب یار ته کوم ملک یار پښتون د سپر چټو کنه اوس کیږي ولې نه کوم وروره د سپر چیټ خو به کوم سپر چیټ نه ډیر کارونه به وکړو موږ ځوندي سپر چیټ غریب یار وای وته وای چې سپر چیټ د څه کیږي هاي مړه پښتنه ولې شرم ولا مړه پښتنه مړ یې مړه ګټو بوکه مړ شه یار مړه پښتنه نو مړه نو پښتنه نه داس ګرنو نه داس ګر غریب یار وای وته وای چې د څه کیږي لندن کې مړه بیا خو چې لندن کې نو بیا خو زما اوستا 50-50 حساب کتاب د مادر نجار کې دا خو مې لاله ځینې ریپورت کړی وې قسم دا خو ډېرې کیسې دي دلته صرف کې اے او دې کتو نه ولاکه مې راته باندې مادر نجار کې غریب یار مادر نجار کې رسول تنها لب یو جګر لب یو قربان دا لاله سم ته وښ په سره تیر کو یوازې په کوټه کې ډېر شیان بز دکو خیر او خاص حکومت شې مانه ز دغه بتره وخې شیطان ز دغه بز دروخې بیا به نایک دغه ټکسی کو ز دغه راځي وس نه صحیح خبره ده پښتون به پښتون به زه در سره يم نو پرابلم لالا ما ته یو کی کمنټ وکړو کنه ای چې نایک به مال د ټنګ کوي ما چې تشه متیازې په کو دام تور د دومره یخت ظالم بچی ته ټنګ غم وړي لکه دا خبره مې جواب مې صحیح ورکړو که غلط مې ورکړو بالکل ته خبر او کو نه ده ورکړې ده زکه داسې جواب لوی یو جګر لوی یو پښتون خو مونږ په شرمونو شرمول یاره په شرمونو لوی یار لاړم دنه ښه لاړم یار دا الله په